अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स په خیر راغلی تاسو پہلا چیپټر کاست کلاسیفیکیشن ختم شوی دی او اوس موږ د هغې پریکټس کوېشنز طرف ته بځو خو د هغې نه پهله زه تاسو دا ویل غواړم چې انشاءالله موږ به په ټول سبجیکټس کې د هر چیپټر په اخره کې د هغه چیپټر سره ریلیټډ د لیټسټ بي پی پي کټ کپلان کټ او د سټډي هب د ټولو کوېشنو پریکټس کوو انشاءالله اوس په دغه پیټرن باندې به انشاءالله چې موږ روان یو نو د هر سبجیکټ په اینډ کې به تقریبا موږ د MA1 په اخره کې به موږ د شپږ سوه شپېتو کوېشنو د MA2 په اینډ کې به موږ د 900 کوېشنو او د F2 په اینډ کې به انشاءالله موږ د 1295 کوېشنو پریکټس کړی وي د خیره سره د دغه خبرو سره خپل پهلا کوېشن شروع کوو د کاست کلاسیفیکیشن بسم الله ټول کې پہلا ٹیسٹ یور انڈرسٹینڈنگ 1 کو کوشچن دے identify whether the following costs are material, labor or expenses and whether they are direct or indirect for the production of toy cars. ماشومان دا کھلونے جوړول والے یو کمپنی دا او دا غي مختلف خرچې را کړې دي زمون کار دی دا ویلو چې دا مختلف خرچې ډایرکټ دي یا انډایرکټ دي یو دویمو دا مټیریل خرچه دا لیبر خرچه دا کو ایکسپنسز دي نو شروع کو د دې پهلنی نه the hire of specific tools or equipment یو خاص پروډکټ لپاره یا یو خاص پروجیکټ لپاره تاسو سره سپیسیفیک ټولز چې کوم دي کنه اوزار په کریا راوړي پرنټ راوړي نو دا رنټ کوم کریا چې تاسو ورکړه دا نه لیبر دی نه مټیریل دی نو مطلب دا ایکسپنس شو دا خو آسان دی خو دا ډایرکټ ایکسپنس دی کو انډایرکټ ایکسپنس ډایرکټ ایکسپنس وجه ګوره هغوی دلته سپیسیفیک ټولز خبره کړې سپیسیفیک سیز مطلب فار ایگزامپل تاسو یو شرټ جوړوئ او صرف د هغه یو شرټ دپاره تاسو مشین په کریا راوړو او دا هغه مشین مو 200 کریا ورکړله دا 200 کومه خرچه چې تاسو په کریا وکړله دا به هم په دغه شرټ باندې چارج کوئ که نه چې تاسو کلم د یو سپیسیفیک پروډکټ یا سپیسیفیک پروجیکټ دپاره څه سامان په رنټ باندې راوړئ دا رنټ خرچه به هم په هغه پروډکټ یا په هغه پروجیکټ باندې چارج کیږي او چونکې دا په اسانۍ سره ټریسیبل دی نو ځکه دا ډایرکټ کاست دی د نه پس دی رنټ اف ا فیکټري نو دوباره هغه د رنټ خبر رااله رنټ یو ایکسپنس دی ځکه چې دا نه لیبر دی او نه مټیریل دی خو دا یو به انډایرکټ دی ولې دا د پوره فیکټرۍ رنټ دی نو په فیکټرۍ کې خو دننه مختلف قسمه اکټیویټیز وي او د دې رنټ څومره خرچه به په کم پروډکټ یا په کم سروس باندې څنګه چارج کوو اسانۍ سره موږ نشو ټریس کولی دا انډایرکټ دی د نه پس سپروایزرز سیلري چې سپروایزر خبر رااله نو چونکې سپروایزر یو لیبر وي نو مطلب دا اول خو لیبر کاست دی ډایرکټ دی کو انډایرکټ دی انډایرکټ دی وجه ځکه چې دا سیلري همیشه فکس وي او فکس سیزونه پر یونټ باندې په اسانۍ سره نه چارج کیږي oil for lubricating machine غوړولو لپاره چې کوم تیل استعمال کیږي دغه oil چې کوم دی مټیریل دی څه لیبر یا ایکسپنس خو نه دی کنه په ذات خود په خپل خو هغه یو ماده ده کنه مټیریل دی نو دا مټیریل کاست ډایرکټ دی کو انډایرکټ دی دا هم انډایرکټ دی وجه تا چې کله یو جنریټر یا یو ماشین غوړ کوي یا کپړو ګنډل وال ماشین کې اکثر لږ تیل اچولی کیږي نو هغه لږ شان تیل چې پکې تاسو ور واچوئ 2-3 جوړې پې جوړې کوئ نو کوم وخت چې تاسو تیل ور اچول تاسو ته پته وه چې دا به ما له څومره جوړې څومره پروډکټ یې به راله جوړئ یا په دې باندې به زه څومره سروسز خلکو ته ورکوم نو د دې تیلو خرچه ته په اسانۍ سره نشي ټریس کولی په پر یونټ باندې نو دا انډایرکټ خرچه ده ویجز آف فیکټري ورکر چې د ورکر خبر رااله مطلب لیبر کاست دی ډایرکټ دی کو انډایرکټ ګورو فیکټري ورکرز انوالوډ ان پروډکشن هغه فیکټري ورکرز کوم چې په پروډکشنز کې انوالو وي مطلب ډایرکټلی په پروډکشن باندې کار کوي مطلب دا ډایرکټ لیبرز دي د هغې خرچه دا ډایرکټ دنه پس ډپریسیشن اف اکوپمنټ اوس ډپریسیشن څه ته وایي اسانۍ سره پوهه کوم من یو ایسټ واغستو په 5000 باندې 15000 باندې صحیح شوله او 15 کاله مو استعمال کو او هغه بیخي خراب شو بس نور کار نه کوي سای ورکړله ختم شوله په حق ورسېدو صحیح شوله دا کوم وخت چې موږ دا ایسټ واغستو پر ایئر 0 باندې پرې باندې موږ 100 روپۍ ورکړلې
15,000 روپۍ مو په ورکړلې 15,000 ډالر مو په ورکړل زه په 15,000 روپو باندې خو سم نه کېږي نن سبا 15,000 ډالر مو په ورکړلو او د ټایم سره سره رو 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 د دې د ویلیو راکمېدل ولې موږ استعمالو او چې څومره استعمالېدو هغه کې هغه عمره کمې خرابې یو څه بل سره راتللو زړېدو نو 15 کاله پس دا خو آوټډیټ شوی هم دی او دومره موږ استعمال کو چې د هغې نه اوس باقایا موږ نور هیڅ کار نشو اخیستلی مطلب د هغې هغه ویلیو بیخي زیرو ته راله نو که تاسو وګورئ 15,000 خرچه ټوټل 15 کال استعمال شوی مطلب هر کال د دې کې د 1000 ډالرو کمې راغلی د دې په ویلیو کې هر کال د دې په ویلیو کې د 1000 ډالرو کمې راغلی رو رو نو د ټایم سره سره چې د اسټ په ویلیو کې را څومره کمې راځي که نه دې ته ډیپریسیشن وایي مطلب چې پهلني کاله چې زمونږ د اسټ څومره کمې راغلې په دې ویلیو کې دا څومره دی 1000 ډالره نو پهلني کال کې به زمونږ ډیپریسیشن یي 1000 ډالرز دویم کال پورې به زمونږ د اسټ 2000 ډالرو کمې راغلي په ویلیو کې نو د 2 کالو پورا ډیپریسیشن 2000 ډالره دی او د هر کال اقصې 1000 چې دریم کال پوره کېږي نور به کې د 1000 ډالرو ډیپریسیشن راغلی کمې راغلی نو د پوره دریو کالو ډیپریسیشن څومره شو 3000 ډالره خو پر ایئر ډیپریسیشن څومره دی پر ایئر دقه 1000 زمونږ ډیپریسیشن یعنی د اسټ په ویلیو کې کمې راځي نو موږ چې کوم وخت کې سٹارټ کړه دا اسټ واغستو دا غي ویلیو $5000 15 کاله پس دا غي ویلیو 0 شو نو دا یو قسم له ایکسپنس دی کنه اوس دې ته لیبر یا مټیریل خو نشو ویلې کنه دا زمونږ یو قسم له خرچه کیږي کنه چې زمونږ د اسټ هغه ویلیو ورو را غورځيږي دا خو یو قسم له زمونږ لپاره خرچه ده ایکسپنس دی نو دا خو راته کنفرم شو چې دا ایکسپنس دی اوس دا ډایرکټ ایکسپنس دی کو انډایرکټ ایکسپنس دی دا انډایرکټ ایکسپنس دی ځکه تاسو په یو اسان کنسپټ پوه کوم سٹارټ کې چې کوم وخت کې موږ دا اسټ اغستلو نو هغه وخت کې دی ویلیو څومره وه 15000 ډالره او موږ په هغه وخت کې 15000 ډالره د جیب نه ورکړلې خو د هغې نه پس دا چې کوم ایکسپنس دی دا خو هر کال را روان دی که نه او پیسې موږ په د ایئر زیرو باندې په کوم وخت کې چې موږ اسټ اخلو هغه ټایم ته ایئر زیرو وایي صحیح شوله پیسې خو موږ دې ټایم کې ورکړې وي او د ایکسپنس موږ ته هر کال بار بار را روان دی نو د دې ایکسپنس په وجه زموږ د جیب نه څه پیسې تلي نه پیسې خو هغه پهلني کال باندې موږ ورکړلې 15000 او د هغې نه پس هر کال د هغې په ویلیو کې د 1000 ډالرو کمې را روان دی یعنی یو ایکسپنس زموږ د جیب نه کېږي خو پیسې خو نه وځي که نه مینز چې دا یو نان کیش ایکسپنس دی او چې کوم ایکسپنس په وجه زموږ د جیب نه پیسې نه ځي نو هغه به تاسو چارج کوئ څنګه مینز دا یو انډایرکټ ایکسپنس دی دا question number 1. Next question. Which of the following would be classified या classed as indirect labor? यानी दे सलोर के कम direct labors दी और कम indirect labors दी की differentiate कवल दी और च कम indirect ते आगे तटिक कवल दी assembly workers دا خو direct दे ځکه چې دا direct the production په process کې involved وي a store assistant in a factory store room دا indirect ته دا زمونږ answer کې دی شي ځکه چې دا د production په process کې سره involved نه دی option C plasterers in a building company دا هم direct دی ځکه چې دا directly د production په process کې involved دی دا زمونږ answer نشي کېدلی an audit clerk in an accountancy firm دا هم ډایرکټ دی اوس تاسو به سوچ کوئ چې سر جی دا دواړه خو ځکه ډایرکټ وو چې د پروډکشن په پروسس کې یې کار کوو صحیح شوله نو د اډیټ والا د پروډکشن سره څه تعلق دی دا خو یو سروس ورکوي نو دا څنګه ډایرکټ شو پوهه کوم د ډایرکټ کېدو دپاره مین تعلق ستاسو د پروډکشن یا د سروس سره نه دی پکار نه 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 د دې مین تعلق د څه سره وي د دې خبرې سره وي ګورئ د پروډکشن کمپنۍ څه کار وي مین کار د هغوی دا وي څه نه څه پروډکټس جوړولو او د سروس کمپنۍ مین کار دا وي چې یو خاصه سروس هغه ورکوي اوس پر پروډکشن کمپنۍ کې چې کم کسان دغه مین کار دغه یو خاصه پروډکټ چې پکې جوړیږي دغه پروډکشن کې چې کم کسان انوالو دي نو د پروډکشن ډپارټمنټ دپاره به دغه کسان ډایرکټ وي اوس په دې دریو کسانو کې صرف دا یو جناب داسې وو چې هغه سره د پروډکشن په هغه مین کار کې انوالو نه بلکې د سټور ډپارټمنټ کې ناست وو اول ته ساده سمپل سروسز ورکول نو دا ځکه انډایرکټ وو
خو یو اډیټ والا اکاونټنسي فرم چې کوم وي دا غوي خو مین کار د اډیټ کول دي، دا غوي خو د مین اکټیویټي د اډیټ والا سرویسز ورکول دي. نو په داسې اکاونټنسي فرم کې چې څومره کسان په دې سرویس کې ډایرکټلی انوالوډ وي دغه به ډایرکټ لیبرز وي. خو لیټ سپوز اوس په دغه اکاونټنسي فرم کې یو چاچا دی چې هغه سکیورټي ګارد په جاب باندې دی، هغه پر مین اډیټ په سرویس کې خو نه دی انوالوډ کنه، نو دغه به بیا انډایرکټ وي. نو په پارت A کې زمونږه آنسر دی sorry یو منټ B. Option B is the correct answer. A store assistant in a factory store room دا indirect labor دی ځکه چې دا د پروډکشن په پروسس کې ډایرکټلی انوالو نه دی. پارت B کې دوی سوي چې ډایرکټ کاست راته وخای په دې سلور کې ډایرکټ کاست کم یو دی. definitions دی ورکړي دي. cost which can be identified with a cost center but not a single cost unit. هغه خرچه کوم چې په کاست سنټر باندې آئیډنټیفای کیدی شي خو په یو کاست یونټ باندې نشي آئیډنټیفای کیدی نه، دا ډیفینیشن غلط دی، الټه یې کو. صحیح شولا. ډایرکټ کاست هغه ته وایي چې په کاست سنټر باندې ته آئیډنټیفای کولی شي او په کاست یونټ باندې بیسیکلی ته آئیډنټیفای کولی شي. یو یونټ باندې څومره خرچه چې په اسانۍ سره ته چارج کولی شي هغه ته ډایرکټ کاست وایي. نو آپشن بی سره cost which can be identified with a single cost unit or cost center دا بالکل صحیح انسر دی چې هغه خرچه چې تی په یو یونټ باندې هم اسانه سره چارج کولای شي او په کاست سنټر باندې هم چارج کولای شي نو دیتا ډایرکټ کاست وای. cost which can be attributed to an accounting period نه، پورا اکاؤنٹنگ پیریڈ خرچه کو تاسو راخلی نو پاغه کې خو مختلف قسم اکټیویټیز کیږي شي، کم اکټیویټیز، سیو اکټیویټیز، ویریبل اکټیویټیز، فکس اکټیویټیز. نو په هر یو پروډکټ یا په هر یو سرویس باندې هغه ټول خرچه چارج کول آسان کار نه دی. نو دا انډایرکټ دا. none of the above غلط ځکه چې په دا یو خو کې ټیک راته. نو د پارت بی آنسر چې کوم دی that is also B. direct cost ته وای cost which can be easily identified per unit باندې هم او په cost center باندې هم. next question, complete the following table by classifying each expenses correctly. مختلف expenses دلته راکړي دي او موږ به دا وایو چې په دې کې کم production cost دی، کم selling expense دی، کم distribution دی، administrative دی یا finance cost یا expense دی. ټول کې پهله نه شروع کوو. overalls for machine workers. overall وای هغه کومه کپړه چې د machine workers د سیفټي لپاره اچي هغه ته overall وای. نو د هغه رقم خرچه چې کومه ده دا کاست کم کاست دی، دا پروډکشن کاست دی ځکه چې machine workers په پروډکشن ډپارټمنټ کې لګي دا کار وکړي کنه، په بل ډپارټمنټ کې خو نه دی لګیا. cost of printer cartridges in general office. او general office کې چې کوم printer پروت دی کنه هغه کې چې کوم انک وي دا هغه د ډبو هغه کیټریجز چې کوم دي دا هغه خرچه. نو جنرال افیس ایڈمنسټریشن کې ایڈمنسټریشن پاندر راځي او د خرچه چې څومره ده هغه هم د ایڈمنسټریشن خرچي یا ایڈمنسټریټیو یا په آسان لفظونو کې چې تمنګ ایڈمن کاست وایو. دغه پس سیلری اف فیکټری سپروایزر. نو سپروایزر سیلری چې کومه ده فیکټری سره صرف لیکل چې ایگزامینر صرف د فیکټری نوم واخلي، مطلب داغه مطلب دی پروډکشن ډپارټمنټ. کو په فیکټری کې د بل یو خاص ډپارټمنټ خبره کوي کنه نو به هغه په خپل نوم اخلي، او کو صرف د فیکټری نوم اخلي مطلب اقر پروډکشن ډپارټمنټ خبره کوي. د پروډکشن ډپارټمنټ د لیبر سیلری سپروایزر سیلری هم پروډکشن کاست کې برازي. دینه پسته سیلری اف پیرول سپروایزر. اوس ګوره د پیرول ډپارټمنټ خبره کوله نو باقاعده د پیرول ډپارټمنټ نوم واغستو. اوس پیرول ډپارټمنټ کې کوي څه هغه کار سوي دا قتل چې کوم لیبر ته پیمنٹ شوی دی، کم لیبر پیمنٹ پاتې دی، د چا څومره سیلری ده، د چا څومره کوم مختلف کنټریبیوشن سازيږي، دا ټول ارسو دیکبال کول دا د پیرول ډپارټمنټ کار دی. اوس دلته سټوډنټان وړه شانته غلطي ده خو ټول کوېشن خراب کی وغه دا چې دلته د فاینانس کاست نوم ولیکي نه. د دغه لپاره دلته ما د یو دوه لفظونه لیکلي دي هغوی چونکې دا وایي چې دا د پیسو لین دین خبره ده نو بس راشه فاینانس ته ولیکه قصه ختمه. ګوره فاینانس ډپارټمنټ یا فاینانس یا اکاونټس ډپارټمنټ چې ته موږ وایو دا او فاینانس کاست دا دوه مختلف سیزونه دي. د تاسو پوهه کوم هغه ډپارټمنټ کوم چې پیسو لین دین باره کې خیال کوي او دا هر څه اپریټ کوي هغه ته فاینانس ډپارټمنټ وایي. خو فاینانس کاست بیل شیز دی. اسانه د ایگزامپل باندې پوهه کوم. ګوره بچي کله چې تاسو د
پیسو ځان لپاره بندوبست کوي کنه. تاسو ته ما آسان اگزامپل ډیفینیشن ویلو کنه د فاینانسینګ. چې واټ از فاینانسینګ؟ ارینجمنٹ اف کیش، پیسې بندوبست کول. دس از نون ایز فاینانسینګ. وسو فور ایگزامپل تاسو د یو مرګري نه 2 لک روپۍ قرض واخلئ یا د یو بانک نه 2 لک روپۍ لون واخلئ، نو هغه د مفت خو نه درکوي کنه، دی په بدل کې بوله تاسو پر منت یا پر ایئر سود بوله ورکوي، انټرست بوله ورکوي. دا انټرست ولې ورکوي، دا سود ولې ورکوي؟ ځکه تاسو د پیسې اخیستي، دا فاینانسینګ مو کړی دی. نو د پیسې په بدل کې، د لون په بدل کې، د فاینانس په بدل کې تاسو د انټرست په شکل یو خرچه بار بار کوئ. 2 لک مغستی او هر میاشت 2 زره انټرست ورکوي. نو د انټرست دا خرچه چې کوم دا کاست چې کوم دی را چې تاسو پرې فاینانس په وجه باندې په تاسو دا خرچه راغلی را، نو ځکه د انټرست دویم نوم فاینانس کاست هم ویل شي. نو فاینانس ډپارټمنټ هغه ډپارټمنټ دی کوم ته چې موږ اکاونټس ډپارټمنټ هم وایو، کوم چې د پیسې لین دین باره کې ارس معاملات هینډل کوي. خو فاینانس کاست انټرست ته وایي. د انټرست یو بل نوم هم دی، هغه ته کیپټل کاست وایي. کیپټل کاست ته ولې وایي؟ ګوره تاسو نه ما 2 لک روپۍ واغستې قرض او په بدل کې بل هر میاشت 2000 روپۍ سود درکوم او هغه پیسې په خپل کاروبار کې ما ولګولې، نو دا خو زما کاروبار کې زما لپاره یو کیپټل شو کنه، ځکه چې زه اونر یم په خپل بزنس کې دا ور انټروډیوس کړلې، دا خو زما لپاره یو کیپټل شو. خو په دا کیپټل باندې زه هر میاشت ته 2000 روپۍ سود درکوم. دا کوم کاست چې زه تاسو درکوم، مطلب دا کوم پیسې چې تاسو درکوم زما لپاره خدای یو کاست دی. دا کاست ولې دی؟ ما دا کیپټل ځان لپاره سناسب طریقې سره ارینج کړو، یعنی فاینانسینګ مو کړو. نو د انټرست 2-3 نمونه دي په کوم کې چې یو فاینانس کاست او کیپټل کاست هم دی. نور به ان شاء الله مخکې F2 او MA2 لیول باندې موږ زده کوو. نو دلته سیلری اف پیرول سپروایزر، پیرول ډپارټمنټ ته یو صحیح شولا، او دغه ډپارټمنټ اډمنسټریشن په انډر راځي. نو دا شو کې اډمنسټریشن په زمره کې راځي، نو د خرچه هم एडमिन या एडमिनिस्ट्रेटिव या एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट. दिन पास रेंट ऑफ वेयर हाउस फॉर स्टोरिंग गुड्स रेडी फॉर सेल. आगा वेयर हाउस په کوم کې چې تاسو هغه سامان یې کوم چې بس د خرڅول تر ریډي دی. ویر هاوس اکثر تاسو پروډکشن په یو خار کې وي او ویر هاوس مو په مختلف خارونو کې جوړ کړی وي یا په رنټ مو اخیستی وي. ولې چې کله تاسو ته آنلاین څه اډر راشي کنه چې تاسو نږدې دا خپل سیټ نو ته زر هغه سامان ور پرووایډ کولای شي د لپاره. نو دا سپیسیفیک سو دا سٹورز یا دا ویر هاوسز موږ سره لپاره اخلو چې ډیسټریبیوشن موږ ته آسان شي. مین پرپز موږ ډیسټریبیوشن وي. نو د دې را چې کوم خرچه را کو دې مینټین کولو خرچه وي، کو دې بجلی خرچه وي، کو دې رنٹ خرچه وي، دا ډیسټریبیوشن پرپز د وجه په موږ دا خرچه راځي، دا په ډیسټریبیوشن کاست کې راځي. لون انټرست اوس وګوره موږ چې کوم لون اغیزه پاغه چې کوم انټرست دی دا غي خبر را لنه دا فاینانس کاست دی. دا کوم خرچه چې د انټرست دا دیتا کوم خرچوي فاینانس کاست. ها سیلری اف فیکټری سکیورټی ګارد، صرف د فیکټری نوم یې غسته، مطلب بیا د پروډکشن ډپارټمنټ خبره کوي. نو د پروډکشن ډپارټمنټ چې کوم سکیورټی ګارد راغی د سیلری خرچه هم پروډکشن کاست کې راځي. ارلی سیټلمنٹ ډسکاونٹ فور کسٹمرز هو پے ارلی. فور ایگزامپل تاسو پروډکټ خرڅوي په 1000 روپۍ باندې، پاغه باندې یو جنرال ډسکاونټ لګو چې 1000 روپۍ باندې په 900 روپۍ باندې زه پروډکټ خرڅوم. خو تاسو دا پروډکټ په قرض ورکوي، و ورځې پس خلک پیمنٹ کوي. بیا په دې کې تاسو صرف هغه پیسې زر ریسیو کول لپاره او کسٹمر ځان ته نور اټریکټ کول لپاره تاسو یو بل سپیشل ډسکاونټ افر یا کوم ته چې سیټلمنٹ ډسکاونټ افر هم وي هغه مو ولګو. هغه تاسو دا ولګو چې هغه کسانو کوم چې په 3 ورځو کې د پیمنٹ کوي کنه، دا غوی لپاره په 900 نه بلکې په 200 ز پروډکټ ورکوم، هغه لپاره 200 نور ډسکاونټ دی. دا تاسو ولې وکړو؟ صرف د لپاره چې کم ریټ خلک وګوري، نو یو خو کسٹمر زیات اټریکټ کیږي تاسو پروډکټ ته، بل تاسو پیسې زر تر زر ملاويږي. دا صرف د دې سیلز اټریکټ کول لپاره تاسو دا افر ولګو کنه. نو د دې سیلینګ دا سرویس خکول لپاره دا فیچرز خکول لپاره دا خرچه تاسو برداشت کوئ، ځکه دا یو قسم له خرچه ده. مخکې ماته 900 ملاوي دي، اوس براته د هر یو پروډکټ 200 ملاويږي، یعنی 200 به کم ملاويږي. یو قسم دا 200 ما خرچه وکړه صرف د خپل سیلز سیوا کول لپاره، دا خرچه چې کومه دا په سیلینګ کاست کې راځي. دغه پس سیلری اف د چیرمنز پی ای یعنی پرسنل اسسټنټ. د چیرمن چې کوم پرسنل اسسټنټ چې اوس چیرمن خو ځان سکیورټی ګارد نشي جوړولای کنه چې پروډکشن ډپارټمنټ مخته ولاړ یا ځان
ګیلکار جوړولی شي چې لاړ شي او ګینتري راغستې او په سیمټو کې او په یو څه په بل څه کې لګي. مطلب مې دا دی چې هغه په هر ډپارټمنټ کې خو په خپله کار نه کوي، بلکې هغه په ټاپ لیول باندې ناست دي، خالي مینجمنټ کوي، پلانینګ کوي، ډیسیژن میکینګ کوي. نو مطلب هغه ایڈمنسټریشن کې انوالو دی او د هغه چې کوم اسسټنټ دی پرسنل هغه هم د ایڈمنسټریشن کا شو. د هغه چې څومره خرچه ده کو د سیلري ده کو دارسي هغه به ایڈمن یا ایڈمنسټریټیو کاست وي. روډ ټیکس لایسنس فور ډیلیوري ویکلز. تاسو د خپل پروډکټ لپاره هوم ډیلیوریز هم پرووایډ کوئ، خلک درته اورډر درکوي او تاسو ته کور ته سامان ورلګوي. صحیح شوله؟ کو تاسو دا سرویس نه ورکولی دی هوم ډیلیوري نو تاسو باندې به هیڅ ټیکس نه راته. ولې؟ تاسو ته اورډر راشي، تاسو هغه سامان په ګاډي کې واچوئ چې هغوی کور پر رسوي. فار ایگزامپل پر موټروي تاسو را تېرېږي د سامان چې تاسو په موټروي راوړئ او په موټروي په ټول پلازا باندې تاسو ته وایي چې ټول ټیکس راکوي، نو ټیکس خو به ورکوې. خو که تاسو دا ډیلیوري نه کولی که نه نو دا ټیکس به مو نه ورکولی. دا خبره ته ولې کوم؟ د اگزامپل مې ولې درکو، اکثر خلک دا دلته په سیلینګ کې واچي، دا سیلینګ کې نه دی، دا ډسټریبیوشن خرچه ده. ولې؟ که تاسو دا فیچر نه وی الاؤډ کړی، لکه تاسو خلکو ته د هوم ډیلیوري نه پرووایډ کولی نو سیلز خو بیا هم کېدل، خو بیا به خلک په خپل راتللو او ستاسو دوکان نه به سامان وړو. خو تاسو ته دا یو سهولت ورکړی چې موږ ستاسو ته کور ته هم سامان درلېږلی شو، هوم ډیلیوري هم کولی شو. نو ځکه تاسو په خپل ګاډي کې سامان اچوئ او په روډ په تېرېدو باندې مختلف روډ باندې تاسو مختلف ټیکسز غوښتلی کېږي. نو که چېرته تاسو په خپل دا ډسټریبیوشن نه کولی دا خرچه به په تاسو باندې نه راتلی، دا خرچه موږ باندې د سیلز د وجې نه بلکې هغه د سیلز ډسټریبیوشن د وجې راځي، نو دا ډسټریبیوشن کاسټ دی. بینک اوورډرافټ فی. اوس اوورډرافټ څه ته وایي؟ ګورئ سټوډنټس، فار ایگزامپل تاسو په بینک کې 90 لکه روپۍ پرتې دي. صحیح شوله؟ 10 لکه کم 1 کروڑ روپۍ پکې پرتې دي او تاسو چاته چیک ورکو د 92 لکه. کس لاړه بینک ته، بینک والا وکته چې په دې کې 2 لکه کم یې د په اکاونټ کې 90 لکه پراته دي، یعنی 90 lakhs پراته دي او چیک یې 92 lakhs ورکړی دی. خو تاسو لس 15 کالو دغه بینک سره کار روزګار کوئ، تاسو ډېر ښه کلاینټ یې دغه بینک، نو هغه تاسو خفه کول نه غواړي. لکه هغه وایي چې هسې نو دی خفه شي او دی بیا خپلې پیسې د نن نه پس په بل بینک کې ږدي، دا خو د هغوی پر یو نقصان دی. تاسو خپل تعلق نه خرابول غواړي، هغوی څه وکړي چې ډېر زور کلاینټ دی او ډېر ښه تعلق مو دی، راشي دا 2 لکه بوله موږ د خپل طرفه ورکو، بله اوس بیا راکړي. دا 90 لکه د پاسه چې دا 2 لکه ایکسټرا کم بینک د خپل طرفه ورکړل، دا په تاسو باندې د بینک اوورډرافټ شو، مطلب تاسو د بینک قرضداري شوئ، دا به تاسو بینک ته واپس ورکوئ. خو دا بینک والا نه د تره بچي دي، نه د ماما بچي دي او نه د ابۍ بچي هم دي چې په مفته کې به پیسې درکوي. نه، د دې په بدل کې به هغوی موږ نه سود غواړي، کوم ته چې هغوی د فیس نوم ورکړی دی. نو بیا خبره حق رااله چې د سود دویم نوم سره کیپټل کاسټ، فاینانس کاسټ وغیرہ وغیرہ. نو دا بینک اوورډرافټ فی چې کومه خرچه ده کوم کاسټ دی؟ فاینانس کاسټ دی. دا دنه پس سیل مینز کمیشن. تاسو یو 15 کسان ساتلی دي، دا غوی کار دی مختلف سیلز کول تاسو لپاره، او الته تاسو صرف هغه سیلز اکټیویټي تیزولو لپاره تاسو یو آفر ولګو. کسانو ته مو ویل خپل ټیم ته چې هر یو کس ته به چې څومره سیلز یې موکړل کنه، هر یو سیل په بدل کې به وته $10 کمیشن ورکوم. نو اوس به هر یو کوشش کوي چې سیوا نه سیوا سیلز زه وکړم. صحیح ده؟ نو دغه سیوا نه سیوا سیلز کولو په کوشش کې به هغوی ته به هر سیل په بدل کې کمیشن ملاویږي او ستاسو به سیلز ورو سیوا کیږي، سیلز اکټیویټي به هم سیوا کیږي. نو موږ کمیشن ولې ورکو؟ د سیلز په بدل کې. نو مختلف سیلز کېدل د هغې د وجې په موږ د کمیشن د خرچه راتلله، د کمیشن کاسټ چې څومره دی دا به سیلینګ کاسټ کې راځي. And that is the end of the question. Complete. Next question. ILCB has the following information relating to one of its products. دا یو پروډکټ باره کې څه ډیټا راکړی. ډایرکټ مټیریل کاسټ پر یونټ په دې $1 لګي، ډایرکټ لیبر پې پر یونټ $3 لګي، ویریبل پروډکشن کاسټ پر یونټ $3 لګي، بیا فکس پروډکشن کاسټ یې د ټولې میاشت لپاره راکړی دی $30,000 یعنی $10,000. هغې نه پس بجټډ پروډکشن څومره دی؟ بجټ مطابق 15,000 یونټه په میاشت کې جوړیږي. نو کیلکولیټ د پر یونټ کاسټ اینڈ د ټوټل کاسټ اف د بجټډ منتلی پروډکشن. نو دوی موږ ته وایي چې د یو یونټ ټوټل خرچه هم را معلومه کوي څومره جوړیږي او د
15,000 د لپاره ټوټل خرچ څومره جوړیږي هغه هم را معلومه کوي. نو د هغې لپاره دلته چې موږ ته کم پر یونټ راکړي پهله د هغې نه شروع کوو. ډایرکټ مټیریل پر یونټ $1، ډایرکټ لیبر پر یونټ $3، ویریبل پروډکشن کاست پر یونټ $3 او د دې به ټول کې پهله ټوټل راوباسو وروسته فکس را معلوم کو. اوس چې مټیریل یو یونټ باندې $1 لګي نو 15,000 یونټ باندې به څومره لګي ملټیپلایډ بای 15 نو $15,000 روپۍ لګي. لیبر چې په یو یونټ سازول باندې $3 لګي نو 15,000 سازول باندې به څومره لګي 15,000 سره ملټیپلای کو نو دا راځي 15,000 $45,000. سیملرلی د قشانته د ویریبل پروډکشن کاست پر یونټ 3 دی نو ټوټل به په $45,000 لګي 15,000 اوس د فکس پروډکشن موږ له پر یونټ په ځای په ټوټل کې را کړی دی نو ټوټل خو موږ ته معلوم دی خو دلته وړو کې ټریک دی د پر یونټ را کړی ټوټل ته کنورټ کول لپاره موږ د 15,000 سره ملټیپلای کړل او خو فکس کاست په ټوټل کې را کړی نو واپس پر یونټ را رول لپاره به اسانه خبره ډیوایډ به کو په 15,000 نو 30,000 divided by 15,000 is equal to $2. نو موږ سره پر یونټ هم ټوټل ډیټا رااله او د ټوټل کاست هم پورا ډیټا رااله. پهله پر یونټ را معلومو $1 مټیریل پلس $3 لیبر پلس $3 پروډکشن کاست پلس $2 فکس اوور هیډز پر یونټ. نو پر یونټ د یو یونټ ټوټل کاست څومره دی $9. اوس د 15,000 یونټ لپاره ټوټل کاست معلومو په هغې باندې 15,000 مټیریل لګېدلی دی د 45,000 یعنې 15,000 په لیبر لګېدلی دی بیا پې د $45,000 پروډکشن کاست لګېدلی بیا پې $30,000 فکس کاست لګېدلی دی نو دا ټوټل شو $135,000 یعنې $115,000. نو موږ پر یونټ هم را معلوم کو او ټوټل کاست مو هم را معلوم کو. دا زموږ انسرز دي. That's it. Next question. Classify the following items of expenditure according to their behavior. صحیح دلته یو څو آیټمز موږ را کړي دي چې د کوم موږ بیهیویر زموږ نه تاسو کله شوی چې دی بیهیویر ډیسکرایب کوي چې دی څه بیهیویر دی دا فکس بیهیویر شو کوي ویریبل کاست بیهیویر شو کوي سیمی ویریبل کاست بیهیویر شو کوي وغیرہ وغیرہ. نو شروع کو د پهلې نه منتلی رینټ. نو رینټ همیشه فکس وي پر منت. دا څه خو نه ده چې نن به دې میاشت به زه 3,000 رینټ ورکوم د بلې میاشت به 6,000 یو د بلې میاشت به 2,500 نه هر میاشت سیم وي. کاونسل ټیکس چارج دا د یو سبسکرپشن په شانته وي او د هر پیریډ به سیم چارجز ورکوي نو دا هم فکسډ وي. صحیح شوله. پروډکشن لاین ورکرز چې څومره سیوا ورکرز وي هغومره به سیوا خرچه وي چې څومره کم ورکرز هغومره کمه خرچه نو دا ویریبل بیهیویر دی. خو د دې نه پس بجلی نو بجلی هم چې څومره سیوا بجلی استعمالي هغومره سیوا بل به راځي چې څومره کمه بجلی استعمالي هغومره به کم بل راځي. ویریبل دی نه دلته تاسو غلطي کوئ دا چې ډیټیلز وګورئ نو دا سیمی ویریبل دی. ما ځکه دا ټیسټ انډرسټینډینګز د F2 د بک نه راغستې دي تاسو ته به زه په سټارټ کې یو څو بیسیک کانسپټس ښودل غواړم. دا سیمی ویریبل ولې دی تاسو کو بجلی بیخي پوره میاشت استعمال نم کوي کنه بیا هم د میاشت په اخر کې به تاسو ته بل راځي هغې کې به 200-300 روپۍ بل لیکلی خو لازمن به لیکلی او دا حکومت ولې اخلي سرکار ولې اخلي هغوی وایي تاسو ته چې د بجلی دا کم کنیکشن درکړی شوی سرکار د طرفه حکومت د طرفه کم سے کم د ډې ټیکس خو ورکوئ بجلی دپاره او د ټلیفون د بل دپاره دا دواړه سیم دي. ټلیفون کنیکشن کوم تاسو لګولی دی PTCL یا وغیره چې هر یو کنیکشن تاسو استعمالوئ نو که تاسو کال په پوره میاشت کې ونم کوئ بیا هم هغه 200-300 به تاسو د ټیکس په نوم باندې څه ناڅه بل ورکوئ. نو دا چې کوم ټیکس دی دغه پورشن د دې فکس دی او د دې نه پس که تاسو څومره بجلی استعمالوئ یا څومره کالز کوئ دغه د دې ویریبل پورشن. خو دلته ډیبیټ څه دی مین کوېشن څه دی کوېشن دا دی چې اکثر تاسو به کلاس کې اورېدلي یا که زما کلاسز تاسو اخیستې وي نو اکثر به ما نه اورېدلي وي چې موږ دې ته ویریبل خرچه وایو د الکتریسټي بل ته د بجلی خرچه. دا ولې چې دا د مټیریلټي کانسپټ د وجې اوس مټیریلټي کانسپټ څه ته وایي په اسان طریقه هم پوهوم. هر هغه اماونټ هر هغه خرچه کوم چې ستاسو فیصلو باندې څه ناڅه اثر غورځوي څه ناڅه افیکټ غورځوي ستاسو په ډیسیژن باندې هغې ته به مټیریل اماونټ وایو او کوم چې ستاسو فیصلې باندې څه ناڅه اثر نه غورځوي
سناس نقصان یا سناس افیکټ تاسو ته نشي درکولای نو هغه به امټیریل اماونټ وي. آسان اگزامپل در کوم. فور ایگزامپل تاسو د سکول نه راووتئ او کور ته روانې په لاره کې ستاسو د جیب نه 10 روپۍ وغورځېدلې چې کور ته ورسېدې بیا ته پته ولګي چې زما د جیب نه 10 روپۍ وغورځېدلې په لاره باندې نو تاسو به واپس سکول ته ځئ هغه 10 روپو کتل دپاره نه. ځکه چې نن سبا پاکستان کوم حالات دي او د پیسو کوم حالات دي او بیا د 10 روپو څه ویلیو ده. بس الله دې معافي وکړي خو فیکټ از ا فیکټ خبره دقه ده چې 10 روپو هیڅ ویلیو نشته نن سبا او دا د هر ملک دغه خبره ده. 10 روپو ته سره 100 روپۍ وای نه هغه مشرانو یو خرپټیزم نه چې سوري ټو سه خو 10 روپو نه سبا هیڅ ویلیو نشته. خو کو بل طرف ته تاسو د سکول نه را روان وئ او د جیب نه مو 15000 روپۍ وغورځېدلې او کور ته راورسېدلې او تاسو ته بیا پته ولګي چې زما نه 15000 روپۍ وغورځېدلي نو هغه ستاسو په فیصلو باندې اثر غورځوي. ستاسو فیصلو باندې اثر غورځوي. ولې ځکه کیدای شي چې دغه 15000 تاسو ته پوره هفتې خرچه ملاوه شوې وه د مور پلار طرف نه. اوس 15000 تا نه لاړې نو روانه هفته به په څه تېرې. اوس مار خو یې نه چې خاورې وخورې نه او د سکول د تلو دا خرچه هم پکې وه که نه سکول ته په څه ځای راځي نو ته به اوس لازمن واپس په هغه لاره باندې راځي. پیسې میلاو شي یا نه شي میلاو هغه بېل یو خبره ده خو کتلو له به لازمن راځي. ولې 15000 چې کوم دي که نه دا ستا لپاره مټیریل اماونټ دی دا ستا فیصلې افیکټ کوي ستا ډیسیژنز افیکټ کوي خو دغه 10 روپۍ مټیریل اماونټ نه دی ځکه تی نه افیکټ کولی. نو دغه وجه کوم کمپنیانې چې د غټ غټ مشینریانې لګولې وي هغوی 10 لکه 15 لکه 20 لکه 50 لکه بیل ورکوي د میاشتې. مشینریانې دومره غټې وي که نه دا غټ غټ فیکټریانې چې څومره وي دا په لکونو کې بیل ورکوي. نو چې یو فیکټري د میاشتې 20 لکه بیل ورکوي د هغوی لپاره 200-300 فکس اماونټ څه شی دی ام مټیریل دی که نه. نو ځکه دغه مټیریلیټي کنسپټ په وجه باندې لکه داسې غټ بزنس کې د بجلی د بیل ته ویریبل وایي. د دې دا کوم فکس پورشن چې کوم دی هغې ته ام مټیریل اماونټ وویلی شي او هغه ځکه چې هغه دومره اثر نه غورځي 200-300 څه کو دا 2-3 زره وي د 20 لکو ته مخې ته 3000 روپۍ څه دي نو هلته هغه اماونټ دومره زیات وي چې هغه فکس پورشن پکې سر هیڅ پورشن نه ګڼلی کېږي سره ورته څوک ګیا نه اچوي. نو دا هغه مټیریلټي کنسپټ په وجه باندې اکثر د بجلی د بیل ته موږ ویریبل ویو خو چې ډیټیلز یې تاسو سټډي کوئ دا سیمي ویریبل دی. دې نه پس ټلیفون بل وختي چې څنګه موږ خبره وکړه چې دا هم سیمي ویریبل دی کو تاسو فون نم کوئ خو بیا به یو خاص اماونټ ټیکس ورکوئ سرکار ته. انوال سیلري فکس چې پر منث فکس دی نو د پوره کال هم فکس شوله که نه. ډپریسیشن اف 1 2 اور 3 ماشین ډپریسیشن څه ته وایي تاسو ما لږ وختي وښودل. اوس 1 2 او 3 ماشین چې دلته لیکلي دي دلته ټوله لوبه دوی ګډوډه کړې ده څنګه پوهه کوم مو. اوس ګوره بچې تاسو یو خاص اکټیویټي روانه کړې ده او لیټ سپوز یو پروډکشن شروع دی اته 9 پروډکټس په یو سات سازيږي. اوس تاسو کوشش کوئ چې زه یو ځای باندې 15 پروډکټ سازوم نو دا پروډکټیوټي به زما ډېره تیزه شي سیوا به شي. خو مسله دا ده چې تاسو د ماشین چې کوم دی دا په یو ټیم باندې صرف 10 پروډکټ سازولی شي 10 یونټ سازولی شي د هغې نه سیوا نه شي. د هغې لپاره مجبورا ته دویم ماشین لګې کو نه نو هغه د یو خاص اکټیویټي لپاره خو ستا دا یو ماشین په کار کو د 15 جوړول کو د 6 جوړول او کو د 10 جوړول 10 پورې لازموارو هغه ریسپانسیبل خو د 10 نه سیوا کو په یو سات سازې نو هغې لپاره به مجبورا دویم ماشین په کاري نو چې دویم ماشین دې راوړو هغه پیله ماشین یو شانته ډپریسیشن د دې دویم ماشین به مو سره ډپریسیشن یو ځای شي نو اوس ډپریسیشن ډبل شو که نه او دقسې کو یونټ د شلو نه واوښتلې په یو وخت باندې کو ته وایي چې زه 15 یونټه سازوم نو د هغې لپاره مجبورا دریم ماشین راوړئ. نو د ویلو مطلب مې دا دی چې اکټیویټي څومره سیوا کوي هغې سره تا ته د سیوا ماشینونو ضرورت راپېښېږي او چې ماشینونه سیوا کېږي ډپریسیشن به ټایم سره سره سیوا کېږي. نو یو خاص لیول پورې به فکس وي خو یو خاص لیول اف اکټیویټي نه ته تجاوز کې ته په بره ځې نو مجبورا به بیا د هغه ډپریسیشن خرچه هم په تا باندې سیوا کېږي. نو ځکه ویلی شي چې د کمپنۍ په پوینټ آف ویو څه چې وګورې کو د یو ماشین په پوینټ آف ویو څه ګورې نو هغې پر پیریډ خو هغه سیم فکس ډپریسیشن دی کو د یو ماشین پوینټ آف ویو څه ګورې خو کو د پوره کمپنۍ پوینټ آف ویو څه وګورې چې څومره ماشینونه تا لګولي دي د هغې خرچه کم بیهیویر شو کوي سټپ فکس کاست بیهیویر شو کوي. یو خاص لیول پورې ستا یو شانته ماشینز په کارو د هغې یو عمره ډپریسیشن اکټیویټي دی یو خاص لیول نه پس سیوا شوله د هغې لپاره د ماشین بل راوړو ډپریسیشن هم سیوا شو دا سټپ فکس کاست بیهیویر دی. اکثر سټوډنټان دې ته فکس کاست بیهیویر ولیکي
چونکې دا غلط دی ځکه چې هغه نه په پر هر یو ماشین پوینټ اف ویو سره دی تپوس کړي پورا کپنی پورا اکټیویټي مطابق نه تپوس کړي ځکه اوس خاطر لیکلي چې 1 2 اور 3 ماشینز کنفرم کړم نه چې 1 دی یا 2 دی یا 3 دی را مټیریلز دا ویریبل کاست بیهیویر شو کوي ځکه چې څومره سیوا مټیریل اخلي اقوم به سیوا خرچه پر راځي that's it next question دلته موږ ته یو څلور 15 شپږ ګراف راکړي دي او دې باره کې موږ نه تاسو کړی شوی دی چې کم بیهیویر کم ګراف سره ریلیټ کیږي دا ریلیټ کوي نو کوېسچن نمبر 1 ټوټل فکس کاست از شون ان ګراف فکس کاست بیهیویر په کم ګراف کې شو شوی دی نو فکس یعنی همیشه چې کانسټنټ وي په ټوټل کې فکس ټوټل کې کانسټنټ وي او پر یونټ رو کمیږي خو دې موږ د ټوټل فکس کاست تپوس کړي نو هغه دا یو ګراف دی ځکه چې دا دغه سي کانسټنټ دی سیمیلرلی نو دی آنسر دی ګراف نمبر 4 سوري graph number 4 second question total variable cost is shown in graph variable cost په کوم graph کې شو شوی نو variable cost هغه دی چې کوم د اکټیویټي سره exactly uniformly روان وي نو هغه په دې graph کې شو شوی نو graph 1 نو graph 1 زمونږه انسر دی دلته دا غینه پس بل کوېسچن ټوټل سیمی ویریبل کاست سیمی ویریبل کاست هغه دی چې پاغه کې فکس او ویریبل دواړه وي نو کو تاسو دې graph ته وګورئ دلته دا ویریبل پورشن دې ځای نه شروع شوی دی حالانکه دا ویریبل خو په کار دی چې دې زیرو نه شروع شوی وي مطلب دا چې د دې زیرو نه دې پورې شاسومه خرچه شوی دا فکس دا دلته یو فکس ګراف دی کوم چې موږ ته خودلې نه دی دا په وړو کې شاته ټریکو نو دې کې دا پہلا پورشن چې کوم دی دا فکس خرچې دی دا غینه پس ویریبل دی نو دا ګراف موږ ته دوه خرچې شو کوي مینز ګراف 3 زمونږ انسر دی د سیمی ویریبل دا غینه پس fixed cost per unit is shown in graph fixed cost per unit تاسو ته مخ کې ویل چې fixed cost total کې constant وي خو په per unit کې رو کمیږي د اکټیویټي سره which is this graph نو مطلب چې دی انسر دی graph number 6 دا غینه پس variable cost per unit is shown in graph variable تاسو ته ویل چې variable total کې خو د اکټیویټي سره سیوا کیږي خو په per unit کې سیم وي وجه فور ایگزامپل یو پن په 10 روپۍ دی 2 په شلی 3 په 10 یو 15 په 50 او 10 په 100 خو کو پر یونټ ته وګورئ هر یو پن به دغه څه په 10 روپۍ ته ملويږي پر یونټ کې هغه کانسټنټ وي او پر یونټ کانسټنټ ګراف موږ سره دا یو دی نو دینه موږ ته پته لګي چې یو وخت په یو وخت کې یو ګراف دو بیهیویرزم شو کولای شي لکه هم دا ګراف د فکس ټوټل بیهیویر هم شو کوي او د ویریبل پر یونټ بیهیویر هم شو کوي دی انسر دی ګراف نمبر 4 دغه په سټپ فکس کاست بیهیویر کوم یو ګراف شو کوي سټپ فکس کاست هغه دی چې یو خاص اکټیویټي پوری فکس وي دا غنه پس په سټپ اپ یا سټپ ډاون بیهیویر راشي او کوم یو ګراف دی دا ګراف دی ګراف نمبر 2 چې د سی بیهیویر شو کوي دی انسر به وي ګراف نمبر 2 that's it next question the next question is question نه بلکې یو illustration لیکم چې ماره F2 د بوک نه راغسته صرف ډېر لپاره چې تاسو ته دا وخایم چې behaviors صرف په گرافس یا چارټس په ترو باندې نه بلکې په نمبرز په ترو هم تاسو معلومولای شي چې کومه خرچه کم بیهیویر شو کوي لکه دلته دا الریډي دوی سولف کړي هم دی دلته خو به تاسو ته خایم چې نمبرز به موږ څنګه سټډي کوو او دا غینه به بیهیویر څنګه معلومو چې دا فکس دی ویریبل دی سیمی ویریبل دی یا سټپ فکس دی دلته خرچې راکړي دي ډیفرنٹ اکټیویټي لیولز د لپاره مختلف اکټیویټي لیولز د لپاره ټوټل او دا هغه بیا دلته پر یونټ کاست هم را کړی دی نو دا سټډي کوو او ګورو چې دا کوم بیهیویر شو کوي پهلنۍ خرچه چې کومه ده په 1000 یونټو باندې $19,000 خرچه ده چې یونټ 3000 ته لاړې نو خرچه $3000 ته لاړه چې یونټ 15000 ته لاړې نو خرچه $40,000 ته لاړه خو کو دا غي پر یونټ ته وګورو کنه نو 1000 یونټ باندې $19 خرچه وا $30 یونټ باندې $11 پر یونټ او چې یو اکټیویټي 15000 یونټ تلاړه نو پر یونټ 9.40 تر رااله نو کو شته ټوټل رو سیوا کېدلې او پر یونټ کانسټنټ نو موږ بداویل چې دا ویریبل دی ځکه ویریبل ټوټل کې د اکټیویټي مطابق رواني خو پر یونټ همیشه کانسټنټ وي خدا خو ټوټل کې رو بدلیږي او په پر یونټ کې رو بدلیږي مینز دا سیمی ویریبل دی او دلته په لیکلم دی چې cost 1 is a semi variable cost as the total cost changes when activity level changes and the cost per unit also changes at the different activity levels
چې ټوټل او پر یونټ دواړه د اکټیویټي بدلیدو سره رو بدلیږي. نو دا سیمی ویریبل دی. دویم کاست باره کې خبره کوو. په $100 باندې $1960 چې سوري په 1000 یونټ باندې په 3000 یونټ باندې $5980 15,000 یونټ باندې $9600 او پر یونټ ته چې راشو نو په هر یو اکټیویټي لیول باندې دغه یو پر یونټ ریټ دی $1.92. مطلب چې دا ویریبل خرچه ده. ولی ویریبل خرچه باره کې موږ اوس لږ ساعت مخکې ویل چې ټوټل کې خو به اکټیویټي سره روانوي. کو اکټیویټي سیوا کېږي خرچه هم سیوا کېږي، کو اکټیویټي کمیږي خرچه هم کمیږي، خو پر یونټ به همیشه کانسټنټ وي. او دلته لیکلي هم دي چې cost 2 is a variable cost is a cost per unit is constant at each activity level. cost per unit به کانسټنټ وي خو ټوټل به د اکټیویټي سره بدلیږي. او د دې ایگزیکټ اپوزیټ فکس کاست دی. فکس کاست کې څه چلوي؟ هغه کې ټوټل کانسټنټ وي او پر یونټ د اکټیویټي په چینج سره چینج کیږي. کاست 3 باره کې خبره کوو. کاست درېمه خرچه چې کومه ده په ټولو اکټیویټي لیولز باندې سیم ده $1000 ټوټل کې. پر یونټ کې څنګه چلې چې اکټیویټي لیول سیوا کیږي خرچه پر یونټ وګوره را کمیږي د $1 نه اخره کې $1 ته راغلی. دغه اوس موږ خبرو کوو چې فکس خرچه په ټوټل کې کانسټنټ وي او په پر یونټ کې اکټیویټي سیوا کېدو سره راکمیږي. مطلب دا فکس خرچه او دلته لیکلي هم دي چې cost 3 is a fixed cost as a total cost does not change as activity level changes. ټوټل خرچه سیم ده او پر یونټ د اکټیویټي چینج کېدو سره چینج کیږي. څلورم خرچه باره کې خبره کوو. په 1000 یونټ باندې $2500 بیا په 3000 یونټ باندې بیا $2500 فکس ده؟ نه فکس نه ده. مسله ده پکې ګوره. خو چې 3000 نه ډایرکټ 15000 یونټ ته موږ لاړو نو خرچه د 2500 نه 1000 ته لاړه او بیا د 2000 یونټو لپاره بیا 1000 خرچه ده. نو مطلب یو خاص لیول پورې فکس وا خو چې یو خاص لیول اف اکټیویټي موږ کراس کړ ډایرکټ سټیپ اپ بیهیویر شو کو. نو چې یو خاص لیول اف اکټیویټي پورې یو خرچه سیم وي او دا غي نه پس سټیپ اپ یا سټیپ ډاون بیهیویر شو کوي دیٹ از سټیپ فکس کاست بیهیویر. او پر یونټ یې وګورئ کمیږي د سٹارټ نوال تر اخر پورې چې څومره اکټیویټي بدلیږي هغه سي پر یونټ هم بدلیږي. او دلته لیکلي هم دي چې step 4 is a step fixed cost as the total cost is constant then increases to a new constant level and the cost per unit is changing at each activity level. نو یو خاص لیول پورې دا کانسټنټ وي خو د هغې نه پس ډایرکټ یو نوی کانسټنټ ته واوړي او پر یونټ وي همیشه روان دی بدلیږي چې څومره اکټیویټي بدلیږي پر یونټ سره کانسټنټ هغه څه لګي بدلیږي. that is known as step fixed cost behavior. نو دا طریقه ده چې په کوم معنی تاسو د ګراف نه بغیر صرف په نمبرز په ترو باندې د مختلف خرچو بیهیویرز معلومولی شي. Next question, which of the following would not be a cost unit in a hospital? مطلب په دې سلور آپشن کې به کوم یو داسي چې کوم با کاست یونټ نوی. ګوره تاسو په غور سره کوېشن ګورئ خدای ته وګورئ مینت درته کومه. تاسو اکثر دا غلطي کوئ چې په ایگزام کې تاسو دا ناٹ نه ښکاري الټا هغه آپشن سلیکټ کوئ کوم چې کاست یونټ دی بیا تاسو وایئ موږ خو آپشن صحیح ورکړی غلط کړی څنګه دی د دقې وجې هغه تاسو ته وایي هغه راته ووایئ کوم چې کاست یونټ نه دی. نو پیشنټ نایټ کاست یونټ دی ځکه چې پر پیشنټ تاسو نه پیسې اخیستې شي هغوی نو مطلب دا د هغوی لپاره یو کاست یونټ شو. پر بیډ هم درنه پیسې اخیستې شي چې د یو بیډ $1,000 د 2 بیډو 2000 او د 3 بیډو 3000 چې څومره پیشنټ سي پر بیډ د شپې تیرولو لپاره هغه پیسې اخیستې شي دا یو کاست یونټ دی. کینټین میل یعنی د یو خوراک 200 2 خوراکو 400 د 3 خوراکو 600 یا داسې متویل شي چې د یو پلیټ $100 د 2 پلیټو 200 او د 3 پلیټو 300 همدا یو کاست یونټ کېدی شي. ایکس ری ډپارټمنټ پوره ډپارټمنټ کاست یونټ نه وي دا کاست سنټر وي. صحیح شولا نو دا کاست یونټ نشي کېدلی. نو زموږ آنسر څه دی؟ آپشن نمبر سی. نیکسٹ کوېشن, which of the following is the best description of a direct cost? دا سلور آپشن چې کوم راکړي دي په دې کې بیسټ ډسکرپشن کوم دی یو ډایرکټ کاست لپاره. a cost which is directly shared by one or more cost centers. نه کوم چې دی یو نه سیوا کاست سنټرز په میس کې شیر شوی نه دا خو ډیویژن شو. نه this is not our answer. a cost that can be directly traced to a cost unit. دا آنسر بالکل کېدی شي ځکه که ډایرکټ خرچه خو وایي هغه ته که نه کوم چې اسانۍ سره تاسو په یو یونټ باندې ټریس کولی شئ آیډنټیفای کولی شئ چارج کولی شئ. a cost that is paid for in cash. نه په کیش کې پیمنټ وکړي یا بغیر کیش وکړي ډایرکټ او د انډایرکټ سره دې سره تعلق. a cost that is incurred by the factory. نه دا خو انډایرکټ ده. اوور هیډز ته دویم نوم یا فکس خرچې ته دویم نوم فیکټري کاست هم ویلی شي.
نو دا خو سره نشي کېدی مین زمونږ آنسر دی آپشن بی. Next question. Which of the following is most likely to be treated as an indirect cost by a car manufacturer? यो कार manufacturer लپاره मतलब هغه خلک چې ګاډي جوړي دا غیر لپاره پرې سلور کې کم یو خرچه indirect وي. کا شیټ میټل فور کار باډي نه دا خو ډایرکټ دی دا ډایرکټ دی ولی دا میټر په حساب سره دا شیټس لګي او چې 100 میټر شیټ لګولې د اقم میټرو خرچه په چارج کیږي. wages for production line workers मतलब प्रोडक्शन के डायरेक्टली इन्वॉल्व दी मतलब डायरेक्ट लेबर दे मतलब दागा खर्चा हम डायरेक्टली दाम नशी करे. लुब्रिकेंट फॉर मशीनरी दा बिल्कुल इनडायरेक्ट करे शो वाली मशीन सही तरीके सरा चलवल लपاره अक्सर अगे तमंग सनास तेल या सनास ग्रीस या पसनास तरीके माने दा आगा मंगा غړو सनास लुब्रिकेंट्स ته ورچو اوس هر پیره ته ناب تول خو نشي کولای چې ته ما سمره تیل ورواچول سمره لوبریکنټس مې ورواچول سمره مې غوړ کو دا غي خرچه سمره ده دا چې په اساني سره نشي د چارج کېدل دا خرچه نو ځکه دا انډایرکټ کېدی شي. فیبریک فور کار سیټس سیټ ته چې کومه غ شیټ ورچول کېږي دا غي کپڑا دا هم ډایرکټ د ځکه چې دا پر سیټ په حساب سره آرډر کېږي هغه ایزیلی ټریسیبل ده نو زمونږ آپشن دی آپشن نمبر سی. Next question. Which of the following is most likely to be treated as an indirect cost by a computer manufacturer? ठीक है यो कंप्यूटर मैन्युफैक्चरर د پاره په دې کې کم یو indirect خرچه وی. پروډکشن لاین ویجز نه ګوره دا بیان شي کې د ډایرکټ خرچه ده ځکه چې پروډکشن لاین کې ډایرکټلی یو کس کار کوي نو هغه ډایرکټ لیبر شو دا هغه خرچه ډایرکټ خرچه شولا. مایکرو چپس دا هم ډایرکټ دی ولی ځکه چې دا اخر خو چپس خو دینه چې پلس 15 روپے ملاويږي او چې بس کم کمپیوټر کې څومره ورو لګول ته پوس پختنه نشته او بس لګي وسه نه ار یو کمپیوټر ته پر یو خاص اماونت اف چپس سازيږي چې څومره کې دغه بکاري او کم کم سپیسیفیک فیچر د لپاره بکاري او وخت حساب سره په دې خرچې راځي. پلاستیک هاوسینګ فور کمپیوټر باډیز دا هم ډایرکټ دی ځکه چې هر یو کمپیوټر د لپاره دغه په حساب سره دغه باډیز مختلف سازيږي او په حق حساب سره پاغه منی پیسې چارج کیږي. نو ګوره الیمینیشن میتھډ ته کوم تاسو ګورئ چې دا درې وړاندې مطلب لکه د اخیره مجبورن د غزمنګ انسر شو خو بیا ګورئ فیکټری سپروایزرز ویجز بالکل دا انډایرکټ دی ځکه چې سپروایزر کار اکټیویټي کول نه بلکې کوم اکټیویټي شروع د هغه سپرویژن کول وي صحیح شولا نو د سپرویژن کوي وس مین کار دی دا کسانو کوم چې ډایرکټلی لګي په پروډکشن کې هغه کم اکټیویټي وکړه زیات اکټیویټي وکړه اکټیویټي د سره ونه کړله خو ته خو بیا پیسې ورکې نو مطلب دا اساني سره ته نشي چارج کولای نو زمونږ آپشن دی آپشن D. That is our correct answer. Next question. Which of the following cost would be most likely to be illustrated by the diagram given below? मतलब دا چې کوم ډایګرام موږ درکړی دی دا ډایګرام په دې خرچو کې د کم خرچې سره بیسټ سوټ کیږي نو دې ډایګرام ته چې موږ وګورو دا یو کانسټنټ خرچې والا ډایګرام دی مطلب یا خو د فکس پر یونټ سوري فکس ټوټل چې کوم دی دا غي ډایګرام دی یا د ویریبل پر یونټ دی ځکه چې ویریبل پر یونټ کې کانسټنټ وي او فکس ټوټل کې کانسټنټ وي نو دا خرچې ګورو ټوټل مټیریل کاست خو ویریبل دی څومره سیوا مټیریل هغه سیوا خرچه کم مټیریل کم خرچه خو دلته ټوټل ور کړی او ویریبل خو په ټوټل کې کانسټنټ نه بلکې سیده د سي تلوي نو دا خو نشي کېده. فیکټری رنٹ فکس دی او دام کانسټنټ دی نو دا بالکل کېدی شي خو خیر نور آپشنز ګورو. ټوټل ویجز یعنی د لیبر چې کوم موږ پیسې ورکو دیاړي نو چې سیوا لیبر کار کې سیوا خرچه به کیږي چې کم لیبر کار کې کم خرچه به کیږي نو دا خو ویریبل دی خو د ټوټل خبره کړې کوی چې ته پر یونټ یاد کړې وي یا مټیریل پر یونټ یاد کړې نو بیا دا دوه آپشنز کې دي شو خو د ټوټل خبره کړې او ویریبل خو په ټوټل کې دا سی وی کانسټنټ نوی نو دا نشي کېږي. ټلیفون ایکسپنس نه ټلیفون ایکسپنس خو بالکل نشي کېږي لږ مخکې مونږه ډسکس کړو چې ټلیفون ایکسپنس خو سیمی ویریبل دی پاره کې هغه لږ پورشن د فکس وي 200 چې وکم ټیکس ورکې او دا غي نه علاوه چې تاسو مره کالز کې دا غي سمره خرچه راځي دیٹ از یور ویریبل پورشن نو هغه سیمی ویریبل دی هغه ویریبل او فکس نشي کېدلی سیمی ویریبل دی نو مطلب چې زمونږ آپشن دی آپشن بی فیکټری رنٹ هم فکس وي او دا ډایګرام هم د فکس دی. That's it. Next question. Which description best fits the cost curve shown below? دا چې کوم cost curve راکړی دا خو د سمپل خبره ده چې د فکس پر یونټ دی ځکه فکس ټوټل کې کانسټنټ وي او پر یونټ کې د اکټیویټي سره رو راکمیږي نو ګورو چې په دې کې کوم یو سره آپشن سره دا بیسټ فټ کیږي. ډایرکټ مټیریل خو ویریبل شو او
پر یونټ ویل دی نو ویریبل دی اول خو په دې باندې خبره ختمه شوله خو بیا هم ویریبل په پر یونټ کې کانسټنټ وي او دا را ډراپ شوی دی ډایرکټ لیبر هم د قسم خبره ده ویریبل پروډکشن چې ویریبل نوم واغستو دا خو ختم شو مطلب الیمینیشن میتھډ باندې دا درې اپشن نه دي مطلب الریډي دا اپشن صحیح شو خو به هم ګورو فکس پروډکشن نو فکس گراف خو دی او خواته لیکلي پر یونټ نو ایگزیکټ بالکل دا گراف یادی ځکه تاسو ته ما ویلو چې فکس په ټوټل کې کانسټنټ او په پر یونټ کې رو د قصې راکمیږي نو زمونږ آپشن سره آپشن डी is our answer. Next question, which of the following is the best description of a stepped fixed cost? पहले ऑप्शन दे a cost with both a fixed element and a variable element ना दाखो variable cost है sorry semi variable a cost which increases as the level of activity increases کوم چې activity level سره exactly رواني نو دا variable شو نه a cost which is fixed no matter what the activity level is نو چې activity level هر څه وي او cost بیا هم همیشه fix وي دي ته fixed cost وي نو دا درې میتھډز خو نشي کېدلی دا درې آپشن مطلب چې دا آپشن صحیح دی خو دا study کوي a cost which is fixed for a certain level of activity and then increases exactly یو خاص level of activity د لپاره سیم وي دا غي نه پس پکې step up یا step down behavior دی هم دغه ته step cost behavior وي نو زمونږ آپشن دی آپشن डी next question which of the following would not be illustrated by the diagram shown below سو مطلب دا ډایګرام چې کوم راکړی دی نو په دې سلور آپشنز کې کوم داسې آپشن دی چې دې سره بیخي نه میچ کیږي پهلنی آپشن ډایرکټ مټیریل کاست پر یونټ ډایرکټ مټیریل ویریبل وي او ویریبل پر یونټ ایگزیکټلی بالکل پر یونټ ویریبل کانسټنټ وي ډایرکټ لیبر نو ډایرکټ لیبر هم ویریبل دی پر یونټ دغه کانسټنټ وي دا ډول خو بیخي میچ کیږي مطلب دا آپشن لري فکس پروډکشن کاست پر یونټ دا زمونږ آپشن دی ځکه چې دا بیخي دې سره نه میچ کیږي ولی فکس ټوټل کې داسې وي خو پر یونټ کې فکس د اکټیویټي سره سره رو کمیږي نو دا زمونږ ایگزیکټ انسر دی خو آپشن डी هم سټڈی کوو چې آپشن डी سوی ویریبل پروډکشن کاست پر یونټ نه بالکل ویریبل پر یونټ ایگزیکټ هم دغه سوی دا درې وانه A B او D دا ایگزیکټلی دی ډایګرام سره میچ کیږي صرف آپشن C دی چې نه میچ کیږي او دغه زمونږ انسر دی next question which of the following cost would be most likely to be illustrated by the diagram given below چې کوم ډایګرام راکړی دی و دې سلورو کې کم خرچې سره ایگزیکټ میچ کیږي ټول کې پهله زه تاسو ته وایم چې دا ویریبل خرچه د دې نه شروع شوی مطلب دې پورې الریډي څه خرچه شوی ده مطلب دا پورشن پکې فکس دی خو ایگزامینر ټریک دا دی چې هغه تاسو ته خاين نو چې کله ویریبل پورشن الریډي د کو د زیرو نه ویریبل خرچه شروع کیږي دا ویریبل پورشن مطلب دا ویریبل گراف دی خو چې هغه الریډي څه خرچه شوی دی وګوره اکټیویټي زیرو د خو بیا هم څه خرچه شوی دی مطلب دا خرچه لازمان ده دا فکس ده د دې نه پس کو ویریبل گراف شروع کیږي مطلب دې کې دوړه خرچې دي دا سیمی ویریبل دی خو دا پهلنی پورشن ته پټ کړی شوی دی نو پهلنی آپشن دی فیکټری رنٹ نه دا خو نشي کېدای ځکه چې دا فکس دی ټلیفون کاست بالکل کېدای شي دا پورشن فکس او هغه ټیکس او د دې نه پس چې څومره کالز کې هغه ویریبل خرچه ورکړي نو آپشن بی از د کریکټ آپشن خو خیر نور آپشن پیپر کې راځي چل مکو ټوټل آپشن ګوره مټیریل کاست نه دا خو نشي کې د ویریبل افیکټ سپروایزر سیلری نه دا سټپ فکس دی نو زمون کریکټ آپشن سره آپشن بی next question a product that a company manufactures requires 3 kg of material A costing $6.2 per kg and 4 kg of material B costing $5.6 per kg यो प्रोडक्ट ته چې پاغه مانی مټیریل A 3 kg لګي او هر یو kg په 6 پوینټ یعنی $6.2 باندې ملاويږي او مټیریل B په سلور kg لګي او هر یو kg په 15.6 باندې ملاويږي داغه نه پسو The product requires 2 hours of labor at a cost of $7.4 per hour. The product جوړول د پاره د لیبر 2 غنټې کار کوي او د هر غنټې ریټ یې $7.4 یعنی $0.4 دی داغه نه پس the product is sold in packs of 10 and the packaging for 10 units cost $22. The product د لس یونټو په پیکټ کې خرڅيږي او د پورا پیکټ لپاره چې د پیکیجینګ کومه خرچه ده هغه $22 ده نو د پیکیجینګ چې کومه خرچه ده څومره ده
$22 دا. نو $22. اوس د دې ډیټا مطابق موږ نه دلته دا درې کوېشن کړی شوي دي. ټولو کې پهلنی کوېشن سره چې واټ از د پرایم کاسټ اف د پروډکټ، یعنی صرف ډایرکټ خرچې ته پوسې کړی دی، او دلته د پروډکټ مطلب صرف یو یونټ. نو اسانه ده، ته یو یونټ جوړولو باندې پروډکټ A چې سوري مټیریل A 3 kg لګي او د هر یو kg ریټ سره $6.2. نو 3 ملټیپلایډ بای $6.2 د دې د $13.6 په مټیریل A لګي، مټیریل B 4 kg لګي او د هر یو kg ریټ ته $5.6. نو دا شو 2.4 شو. ها لیبر په 2 غنټې لګي او د هر غنټې ریټ ته $7.4. دا شو $14.8. پیکیجینګ په $2 لګي خو د پوره 10 یونټو لپاره، او موږ د یو یونټ خرچه را معلومو. نو هغه 2 با ډیوایډ کو په 10 باندې. نو موږ ته پته ول چې په یو یونټ په پیکیجینګ باندې څومره لګي $2.2. دا ټول موږ هغه ډایرکټ خرچې راغستې دي. دا ټول ډایرکټ خرچې چې را پلس کو یو منټ ټول ډایرکټ خرچې چې پلس کو نو موږ سره به پرایم کاسټ راشي. نو دا $13.6 مټیریل A پلس $2.4 مټیریل B پلس $14.8 لیبر پلس $2.2 پیکیجینګ. نو ټوټل ډایرکټ خرچه څومره رااله $58 یعنی $2.8. نو آپشن B زمونږ آنسر دی دلته $58. دویم آپشن کوېشن سره 3.11 what is the production cost of the product. د پهلني کې صرف پرایم کاسټ غوښته او مطلب صرف ډایرکټ. اوس ټوټل پروډکشن ریلیټډ چې کومه خرچه راغله راته وایا، مطلب د پروډکشن ریلیټډ ډایرکټ او انډایرکټ دواړه. نو د پروډکشن ډایرکټ خو موږ اسې را معلوم کړی دی پرایم کاسټ، هغه څومره دی 58 دا دی بره موږ معلوم کړی دی. او د پروډکشن ریلیټډ اوور هیډز چې کوم دي یعنی انډایرکټ خرچه چې کوم دا هغه کوم ځای کې ورکړی دا کوېشن بیا وایو. د دې پر موږ کوېشن وایو د پاس فکس پروډکشن کاست آر 60,000 پر انم and selling and distribution and administration cost are $24,000 per annum. د پروډکشن ریلیټډ چې کومه فکس خرچه ده انډایرکټ پورا کال $18,000 ده، او سیلینګ ډیسټریبیوشن اینڈ ایڈمنسټریشن یعنی د نن پروډکشن چې پورا کال څومره خرچه ده نن پروډکشن اوور هیډز چې کوم دي $24,000 یعنی $40,000 ده. په پورا کال کې کمپنی څومره یونټ سازي 15,000 یونټ سازي په پورا کال کې. اوس دلته موږ نه صرف د پروډکشن ریلیټډ کاست غوښته لري، یعنی مطلب صرف د پروډکشن ډایرکټ او انډایرکټ کاست. نو د پروډکشن ډایرکټ خو موږ ته معلوم دی پرایم کاست، انډایرکټ کوم دی دا فکس خرچه چې کوم په پروډکشن باندې ډایرکټلی لګیدلې ده. خو مسله دا ده چې دا خو پوره $18,000 راکړي د پوره کال لپاره. اسانه ده پر یونټ به څنګه راړو، موږ ته خو دا ویل کنه چې په پوره کال کې 15,000 یونټ سازيږي. نو دا $18,000 به موږ ډیوایډ کو په 15,000 یونټو باندې. نو موږ ته پته ول چې یو یونټ فکس خرچه څومره ده. 18,000 ډیوایډډ بای 15,000. نو په یو یونټ باندې فکس خرچه څومره راځي $4. دا دوه یو بل سره پلس کې $2.8 دا د پروډکشن خرچه زموږ راووتله. او زموږ آپشن سره آپشن سی زموږ آنسر دی. 3.12 کوېشن سوی what is the total cost of the product. مطلب د پروډکټ پورا کاست راته وایا، مطلب د پروډکټ ډایرکټ خرچه هم د پروډکټ د پروډکشن سره ریلیټډ چې کوم اوور هیډز یعنی فکس خرچه چې کوم هغه هم او هغه اوور هیډز کوم چې د نان پروډکشن دي یعنی پاغه کې لګیدل ولا د نان پروډکشن خرچه هم ټول راته وایي. نو پرایم کاست موږ را معلوم کړی دی چې 58 دی، او پروډکشن ریلیټډ خرچه موږ را معلوم کړی دی چې $4 دی. نان پروډکشن اوور هیډز کم دی دا سیلینګ ډیسټریبیوشن اینڈ ایڈمنسټریشن، خو هغه هم د پوره کال لپاره راکړی شوی دی. اسانه ده د پوره کال په یونټ به ډیوایډ کو پر یونټ ته به راوړي یعنی $40,000
دا سلیری زره موږ ډیوایډ کوو په 15,000 یونټو باندې د یو یونټو د سیلینګ ډیسټریبیوشن اینڈ ایڈمنسټریشن کاست به موږ ته را معلوم شي. یعنی په یو یونټ په سیلینګ ایڈمنسټریشن اینڈ ډیسټریبیوشن کاست څومره دی 1.6 ډالرز. دا ټول چې اوس موږ پلس کو 58 ډالرز پرایم کاست پلس 4 ډالرز فکس کاست پلس 1.6 د سیلینګ ایڈمنسټریشن اینڈ ډیسټریبیوشن یعنی د نون پروډکشن خرچه دا ټوټل سو شو 63.6 ډالرز. زمونږ آنسر کوم یو دی آپشن بی از اور آنسر. دیٹس اٹ. Next question. Which of the following costs would not be included as part of the prime costs of a product? मतलब आ खर्चा कम چې prime cost حصہ نه جوړیږي. prime cost څه ته وایي direct cost ته وایي. मतलब په دې سلور خرچو کې کوم یو خرچه داسې ده چې هغه indirect ده. Higher charge for specialized machine required for a product. تاسو ته ما وختي ویلو چې کله یو خاص پروډکټ یا پروجیکټ لپاره تاسو ماشين پر رنټ راوړئ نو د هغې خرچه به هم په هغه پروډکټ یا په هغه پروجیکټ باندې چارج کیږي. مینز دا یو ډایرکټ خرچه شوله. رنټ اینډ ریټس فار فیکټري دا انډایرکټ کېدلی شي ځکه چې رنټ فکس وي او فکس خرچې چېرته هم ډایرکټ نشي کېدلی. مینز دس از انډایرکټ. مټیریل انپوټ دا ډایرکټ دی چې څومره سیوا مټیریل هغه عمره سیوا خرچه. ډایرکټ لیبر کاست چې څومره سیوا لیبر کار کوي هغه عمره به سیوا پیسې ملاویږي. مینز دا هم ډایرکټ دی. مطلب زمونږ آنسر دی آپشن بی رینټس اینڈ ریٹس فار فیکٹری. Next question. Which of the following would be classed as indirect labor? इनमें से पदी की यार that's the whole problem. Next question. Which of the following would be classed as indirect labor? पदी की कम यो indirect labor consider किए she. A coach driver in a transport company ना दा direct labor दे. تاسو اوس وایئ چې ډرایور څنګه ډایرکټ شو. ډایرکټ ځکه شو تاسو ته ما وختي ویلو چې ترانسپورټ کمپنۍ مین کار صحیح ډرایوینګ کول سیزونه د یو ځای نه بل ځای ته لیږله نو چې د هغوی مین کار د ډرایوینګ په ترو د گاډو په ترو باندې سامان د یو ځای نه بل ځای ته ډیلیور کول دي. مینز دا ډرایور په هغه مین کار کې انوالو دی نو مطلب دا ډایرکټ لیبر دی. مشین اپریټر ان ا ملک باټلینګ پلانټ ګورا پي په باټل کې اچول او هغې پیکیجینګ کولو دا سروس دوی ورکوي. نو چې په دغه سروس باندې دا مشین اپریټر ډایرکټلی انوالو دی مینز دا یو ډایرکټ لیبر دی. ا مینټیننس اسسټنټ ان ا فیکټري مینټیننس ډپارټمنټ ښه ګوره دلته چل دی یو فیکټري ده چې د هغې مین کار سبل سره هغې نه دي ویلي خو د هغې په هغه مینټیننس ډپارټمنټ کې مطلب د هغې فیکټري کې چې مینټیننس دپاره کم سټاف وي په هغه ډپارټمنټ کې دا کس دی او په هغې کې بیا اسسټنټ دی. مینز دا په ډایرکټ کار کې نه دی انوالو د فیکټري بلکې مینټیننس په ډپارټمنټ کې خپل سروسز ورکوي. نو چونکې دا د هغه ارګنایزیشن په ډایرکټ اکټیویټي کې مین اکټیویټي کې نه دی انوالو مینز دس از اور انډایرکټ لیبر. پلمبرز ان ا کنسټرکشن کمپنی د کنسټرکشن کمپنی خو کار دی شیزونه جوړولو وغیره وغیره او دا کورونه جوړول او د هغې په هر یو ایگزیکټ اکټیویټي کې مین اکټیویټیز چې کوم دي په هغې کې پلمبرز بالکل انوالو دي. دوی کې یو خاص حصه وي یو خاصه اکټیویټي وي بغیر د پلمبینګ نه دا هغه بلډینګ نشي پوره کولی. صحیح شوله. اوس په هغه کور کې به ته واوسېږې چې په هغې کې اوبه نه وځي او نو ترې نه وځي نو د پلمبینګ یو خاص مین اکټیویټي ده او په هغې کې چې کوم کسان انوالو دي هغه ډایرکټ لیبرز کنسیډر کېږي. مینز زمونږ آنسر دی آپشن سی مینټیننس اسسټنټ ان ا فیکټري مینټیننس ډپارټمنٹ. Next question. A production worker is paid a salary of $650 per month plus an extra 5 cents for each unit produced during the month. دوی وایي چې یو لیبر دی ګوره دا عموما یو سکیم دی چې لالچ په طور باندې د لیبرز ته ورکولی کېږي د هغوی اکټیویټي سیوا کولو دپاره. دې کې څه چلو شي لیبر ته وایي چې دا $650 چې کوم تا ته سیلري میلاویږي مینز دا خو اصلا فکس ده هره میاشت به ته میلاویږي دا خو ټیک ده خو د دې په د دې نه پس هر یونټ جوړولو باندې چې ته څومره یونټ هم جوړی که نه هر یونټ باندې به ته 15 سنټس ایکسټرا هم میلاویږي نو هغه ته پته ده چې سیلري خو هم میلاویږي خو په هر یونټ باندې 15 سنټس ایکسټرا میلاویږي نو مینز هغه سیوا کار کوي او د هغې د وجې کمپني ته سیوا اکټیویټي میلاویږي سیوا یونټس پروډکشن کیږي نو د کمپنۍ او د لیبر دواړو فایده وي. خو دلته موږ نه تپوس کړی دی چې دا کم یو بیهیویر دی نو جناب دا شو فکس پورشن کم چې دا
650 یعنی 950 سیلري ده او د هغې نه پس په هر یونټ هغه ته 15 سنټه میلاویږي مینز چې څومره هغه سیوا یونټ جوړي هغه عمره به ته سیوا ایکسټرا هر یونټ باندې 15 سنټه ملاویږي نو مطلب د کې ویریبل او فکس دواړه پورشن دي دا یو سیمی ویریبل کاست زمونږ آنسر دی آپشن ډي. Next question. Which of the following would be an appropriate cost unit for a manufacturing company? یعنی د manufacturing company لپاره په دې څلورو کې بهترین اگزامپل د یو cost unit څه کېدی شي. 1 unit of a product بالکل کېدی شي د هر یو پروډکټ یو سنگل یونټ ته cost unit ګڼلی شي. 1 batch of product consisting of 1000 units بالکل دا هم کېدی شي. پویا کوم مو په بیچ څه ته وایي کله چې تاسو د یو سیم پروډکټ ډېر شي یونټ راوځئ کې د هغې نه یو ګروپ ساز کې دي ته بیچ وایي. فار ایگزامپل تاسو دکاندار نه چې پیپسي راوړئ نو یو بوتل راوړئ که نه خو که تاسو وګورئ دکاندار پوره کاټن راوړي ولې ځکه هغه کاټن راوړل هم اسان وي او د هغې حساب کتاب هم اسان وي د یو پیپسي حساب کتاب کول او د پوره کاټن حساب کتاب کول په اسانه دی او بل کاټن هغه په اسانۍ سره دکان کې کېښودی شي د یو کاټن د پاسه بل د بل د پاسه بل د بل د پاسه بل د هغې هینډلینګ اسان شي. نو اکثر موږ داسې پروډکټس په یو بیچ کې جوړو یا یو کاټن کې جوړو یا یو ګروپ کې جوړو خبره یوه ده دې ټولو ته بیچ ویلی کېږي. نو موږ د هغه بیچ هم ریټ را معلومولی شو او بیچ هم د یو کاسټ یونټ په شان ته استعمالولی شو. فار ایگزامپل یو پیپسي په 200 روپۍ ده او په یو کاټن کې 6 بوتله وي نو مطلب پوره کاټن په 1200 روپۍ باندې شو. نو موږ د پوره بیچ د پوره کاټن ریټ را معلوم کو که نه مطلب یو بیچ هم موږ یو کاسټ یونټ ګڼلی شو. فاینانس ډپارټمنټ نه دا کاسټ سنټر کېدلی شي کاسټ یونټ نشي کېدی. ا ممبر اف د سیلز ټیم نه دا خو امپلوی دی او کاسټ یونټ نه دی. نو مینز زمونږ آپشن دی آپشن ډي 1 and 2 only. Next question. Which of the following would not be a cost unit for a hotel? غور سواوري not be مطلب په دې څلورو کې کوم یو داسې دی چې هغه یو کاسټ یونټ نشي کېدلی. ګیسټ پر نایټ بالکل یو کاسټ یونټ کېدی شي پر کس ته د هوټل یا پر نایټ پیسې اخیستی شي دا کاسټ یونټ کېدی شي. پرسن امپلویډ ان د هوټل سپا یا موږ چې ورته سونا وایو صحیح شوله نو دا نشي کېدلی کاسټ یونټ. ولې اوس ته خپل ګیسټ دا خو نشي ویلی کنه چې په هوټل کې چې کوم سونا ده په هغې کې تا ته موږ یو کس امپلوی کړی دی یا 2 کس امپلوی کړي دي یا 3 کس امپلوی کړي دي او په پر کس به دومره پیسې راکړي. اب تا ته و چې ستا په هوټل په سونا کې کوم کس کار کوي کوم کس کار نه کوي زما د هغې څه کار دی د هغې مینټننس خو ستا په ذمه دی که زما ورسره کاري او زما ډیسیژن دومره ډیپینډ کوي نو سر یې پکې ساتم روپۍ دله نه در کوم نو دا خو څه بیسز نشي کېدی کنه چې ته په دې بیسز باندې خپل کسټمرز یا خپل ګیسټ نه پیسې اخلي نو دا یو کاسټ یونټ نشي کېدلی په دې بیسز باندې موږ خپل کاسټ نشو ډیوایډ کولی. میل سروډ ان هوټل ریسټورانټ بالکل کېدی شي چې یو پلیټ بریاني خوري 100 روپۍ به ورکوي په 100 چاته ملیږي خو یو اگزامپل در کوم او کو 3 پلیټې وخوړل خو 300 به ورکوي او که څه ډېر زیات وږی وجزو نو کو 15 پلیټې وخوړل 1500 به ورکوي دا کاسټ یونټ کېدی شي. بیډ اکیوپاید پر نایټ بالکل پر بیډ هم تاسو پیسې چارج کولی شي مطلب دا هم یو کاسټ یونټ کېدی شي مطلب صرف دا یو دی چې کاسټ یونټ نشي کېدی and that is our answer option B person employed in the hotel spa. Next question. Supervisor salaries and computer services are among the costs incurred in a factory. Cost expected at a range of activity levels are دلته مختلف activity levels را کړي دي او په هغې باندې مختلف اکټیویټي لیولز باندې د کمپیوټر او د سپروایزر سیلري خرچه را کړې ده او موږ نه تپوس کړی چې موږ ته دا ووایه چې دا کم کاسټ بیهیویر شو کوي دواړه. نو د دې نه مخکې موږ یو السټریشن کړو چې په کوم کې موږ زده کړو چې صرف نمبرز باندې هم موږ معلومولی شو چې کومه خرچه کوم یو کاسټ بیهیویر شو کوي. سپروایزر سیلري ته که تاسو وګورئ که نه دلته خو خرچې او د اکټیویټي دواړو نه 3 0 کامن اخیستي دي مینز دا 1,15,000 یونټ دي او دا 80,000 خرچه ده خو 3 0 کامن دي نو موږ به سمپل دې ته 125 او دې ته 60 وایو. نو په 125 یونټس باندې 60 خرچه وه د سپروایزر بیا 150 باندې خرچه سیوا شوله 66 ته 175 یونټس چې شو خرچه هغسې په ځای ولاړه د 66 ته خو چې بیا एकदम 200 یونټ ته خرچه لاړه نو سوري یونټ لاړه نو خرچه هم 72 یونټس ته وختله مینز دې پورې فکس وه دلته एकदम سټپ اپ انکریز رالی بیا فکس و بیا دلته بیا سټپ اپ انکریز پکې رالی نو دا خو دلته نه صفا پته لګي چې د سپروایزر خرچه چې څومره ده دا
स्टेप फिक्स कॉस्ट बिहेवियर शो कोي دنه پس د کمپیوټر خرچه هم په اسانۍ سره معلومیږي چې څنګه اکټیویټي سیوا کیږي او خمره په ټوټل کې خرچه مسرورو سیوا کیږي. نو اوس د دې اسانه طریقه د معلومولو سره د دې به مونږه کاست پر یونټ را معلوم کو. نو کو چې کاست یونټ کانسټنټ ټو سیم مینز دا ویریبل خرچه ځکه ویریبل خرچه ټوټل کې د اکټیویټي سره رو سیوا کیږي خو په پر یونټ کانسټنټ او کو کاست یونټ رو په خطر روانو را کمیدو مینز دا سیمی ویریبل خرچه ده. نو دلته $42 divided by 125 units. $42 divided by 125 units. No means per unit the day kharcha 0.336. Beragena pas $46 divided by 150 units. Kharcha shwala 0.306. نو دلته نن موږ ته صفه پته لګي چې دا پر یونټ رو خطر روان دي خو بیا هم لګي نور هم کنفرم کو $50 divided by 175 units. That shows 0.285. Again, a plus of $54 divided by 200 units is equal to 0.27. نو کو تاسو وګورئ ټوټل کې خو خرچه د اکټیویټي سره رو سیوا کیږي خو پر یونټ اکټیویټي سیوا کېدو د وجې رو په خطر روان دي which means this is a semi variable cost. مطلب زمونږ آپشن سی is the correct option یعنی سپروایزر سیلری سټیپ فکس دا او کمپیوټر خرچه چې کومه ده دا سیمی ویریبل ده. Next question, production cost of product X has been classified in various ways. ها ګوره بچي په دې کې یو ټریک دی دا کوېشن غور سره ګورئ پهله به ته زه په یو میتھډ سره کوم چې عموما یو سټوډنټس کوي او هغه غلط دی ټریک پکې بیخي آسان دی خو خدای ته وګورئ لږ په غور سره ورته ګورئ او ډیټا په صحیح طریقې سره سټډي کوئ بیا کوېشن شروع کوئ. پرایم کاسټ راکړی پر یونټ $50.8 بیا ویریبل کاسټ راکړی $54.44 پر یونټ بیا فکس اوور هیډز راکړي اوور هیډز همیشه ګورئ یا د ډایرکټ لیبر اور بیسس باندې یا ماشین اور بیسس باندې موږ چارج کوو پر یونټ بیسس باندې نه پر یونټ بیسس باندې هم چارج کیدای شي خو تاسو په کورس کې نشته نو دا یاد ساتئ. ډایرکټ لیبر اور خرچه څومره ده ار یو لیبر 2.6 غنټې کار کړی دی یعنی 2.6 غنټې کار کړی او د یوې غنټې وته $12 ریټ ملاو شوی دی پیسې ملاو شوی دي. بیا ویریبل اوور هیډ څومره دي $1.4 پر ډایرکټ لیبر اور او ډایرکټ مټیریل خرچه هم راکړی دا $19.6 پر یونټ. نو ټول کې پهله دا ټول خرچې لیکو دا غنه پس با ټوټل پروډکشن کاست کوم چې زمونږه کوېشن دی دا به معلومو صحیح شوله. بسم الله ټول کې پهله پرایم کاست هغوی الریډي راکړی دی $50.8 بیا ویریبل خرچه الریډي هغوی راکړی دا $54.44 بیا د هغې نه پس فکس اوور هیډز چې کوم دي هغه موږ ته ویلي دي چې په پر اور $5.2 لګي او ټوټل څو ډایرکټ لیبر اورز کار شوی دی 2.6 نو 2.6 به ملټیپلای کو موږ ته پته ولګي نو 15.2 multiplied by 2.6 hours نو مطلب ټوټل $39.52 فکس اوور هیډز لګیدلی ډایرکټ لیبر یې موږ ته ښودلی دی چې 2.6 اورز کار شوی دی او د هر یوې ګنټې $12 هغه ته ریټ میلاو شوی 2.6 multiplied by $12 is equal to 2.6 multiplied by 12 is equal to $31.2 بیا ویریبل اوور هیډز هغوی راکړي دي چې پر اور 1.4 لګېدلي او ټوټل څو ګنټې کار شوی 2.6 نو 1.4 multiplied 2.6 نو means چې دا $3.64 ویریبل اوور هیډز خرچه ده او ډایرکټ مټیریل خرچه هم هغوی په خپله راکړې ده $19.6. اوس دا ټولې خرچې را پلس کوو او ګورو چې دا زموږ آپشن صحیح دی که نه دی او که غلط دی نو ولې غلط دی. نو 50.8 plus 54.44 variable cost plus 39.52 fixed خرچه plus 31.2
direct labor خرچه plus 3.6 for the variable overheads plus 19.6 direct material خرچه. دا ټوټل یو سل ننوي اشاریه دوا یعنی 199.2 خرچه رااله. خو دا خو زمونږ په دې آپشنز کې د سره شته دی نه، مینز دا زمونږ انسر غلط دی. عموما سټوډنټس په دې طریقې سره کوېشن کوي او بیا د کوېشن سمولو لپاره ته کله یو ریټ وباسي، کله ته بل وباسي او کله ته بل وباسي، په څه ناسې طریقې د دې آپشن سره سموي. او اکثر په دې کې داسې آپشنز هم دي چې یو نیم غلط تلر کې او بیا هغه آپشن په دې کې موجود وي. تاسو به وایئ چې دا کوېشن مې ټیک کو خو کوېشن ټیک نه وي. اوس په دې کې مین ټریک سره آسان طریقه ده. ګوره بچي، یو پروډکټ په خرچه کې د هغې ډایرکټ خرچه وي، صحیح شوله. ډایرکټ خرچو چې موږ ټول را پلس کړو نو څه ورته وایي هغې ته؟ پرایم کاسټ ورته وایي. او د هغې انډایرکټ خرچه وي. انډایرکټ خرچه کو موږ په ډیټیل څه ولیکو نو په هغې کې انډایرکټ ته اوور هیډز وایو که نه، نو فکس اوور هیډز ته زمونږ بیل لیکو او ویریبل ته موږ بیل لیکو. صحیح ده؟ دا ټول چې دا اډ کوو دې نه موږ سره ټوټل راشي. نو ګوره دلته بچې ټریک څه و؟ دا چې پرایم کاسټ هغوی راکړی دی که نه، په دې پرایم کاسټ کې دا ډایرکټ لیبر او ډایرکټ مټیریل الریډي پراته دي. نو بیا پکې موږ دا ډایرکټ لیبر او ډایرکټ مټیریل دوباره ولې ورچو؟ ځکه پرایم کاسټ خو وایي دی ته چې سم آف all direct cost چې څومره ډایرکټ کاسټ چې هغه تاسو را اډ کړئ نو د هغې نه پرایم کاسټ راشي. مطلب پر پرایم کاسټ کې الریډي دا ډایرکټ لیبر او ډایرکټ مټیریل پروت دی، نو دا پکې دوباره ولې ورچې؟ نو موږ په دې طریقې سره دا کوېشن کوو، ګورو چې دا صحیح راځي که نه. ټول کې پهله به صرف پرایم کاسټ واخلو یعنی $50.8 پلس فکس خرچه زمونږ څومره ده؟ $39.52 پلس ویریبل اوور هیډ زمونږ څومره دي؟ $3.64. دا ټول اوس پلس کوو، ګورو چې زمونږ آپشن صحیح راځي که نه. نو 50.8 پلس 39.52 plus 3.64 which is 93.96 and that is our answer, exact answer, option C 93.96. اوس تاسو به سوچ کوئ یو منټ چې سر جی دا ډایرکټ لیبر او ډایرکټ مټیریل خو پر پرایم کاسټ کې پراته وو خو هم تلر کړل، دا ویریبل کاسټ خو پر پرایم کاسټ کې نشته دی که نه، نو دا هم ته ولې لر کو؟ ګوره بچې دا هم د ایگزامینر یو ټریک دی. ګوره وته ویریبل خرچه دا پرایم ډایرکټ خرچه ده که نه، او ټول ډایرکټ خرچه ویریبل وي، مینز دا پرایم الریډي پر ویریبل کې پروت دی، دا ډایرکټ لیبر هم ډایرکټ دی نو دا هم پر ویریبل کې پروت دی، ویریبل اوور هیډز هم ویریبل دي نو دا هم پر ویریبل اوور هیډ کاسټ کې پروت دی، ډایرکټ مټیریل هم ویریبل دي دا هم پر ویریبل کې پروت دی. ځکه دلته هغه صرف ویریبل ویلی دی، دا خو نه دی ویلي که نه چې د پروډکشن والا ویریبل کو د نان پروډکشن والا ویریبل، ډایرکټ ویریبل کو انډایرکټ ویریبل خرچه خو هر څه کېدی شي که نه. نو مینز دلته چې څومره ویریبل خرچې دا ټول په دې کې موجود دي، دا پرایم په دې کې موجود ده، ډایرکټ لیبر هم پکې موجود ده، ویریبل اوور هیډز هم پکې الریډي موجود ده او ډایرکټ مټیریل هم پکې الریډي موجود ده. نو د دې ویریبل په تھرو باندې موږ صحیح کوېشن صحیح انسر رایستی شو. خو د هغې لپاره کې بیا دا پرایم کاسټ، ډایرکټ لیبر، ویریبل اوور هیډز او ډایرکټ مټیریل دا پکې نه اخلو ځکه دا الریډي په هغې کې څلور واړه موجود دي. نو د دې په ذریعه باندې هم دا کوېشن حل کول کوشش کوو، ګورو چې دا صحیح راځي که نه. بسم الله. دې ځله به موږ د پرایم په ځای صرف ویریبل کاسټ ډایرکټ او انډایرکټ دواړه، نو چې ویریبل کاسټ مو ټول راواغستو نو په پروډکټ په خرچه کې نور څه پاتې شو؟ صرف فکس پاتې شو. دا فکس به مو سره راوالو. ګورو چې دا موږ له همغه سیم انسر راکوي که نه. ټول کې پهله موږ ویریبل کاسټ راوالو 54.44 سوري، او د هغې نه پس به فکس اوور هیډز کوم چې 39.52 دي، نو ټوټل 54.44 پلس 39.52 بیا ته اقا 93.96 رالی کم چې دلته منګه سلیکټ کړو او کم چې زمونږه انسر هم منګه لګولی دی.
نو دا واړه واړه شانت ټریکس وي دا ایگزامینر د قصد تاسو له ایکسترا ډیټا درکې تاسو کنفیوز کولو لپاره چې تاسو په مجبور شئ کوېشن غلطولو باندې خو خدای ته وګورئ آسان بیسیک کانسپټس دي خو لږ په غور سره دا ډیټا ګورئ بچي. Next question. A bakery recorded the following information: number of loaves produced or total cost to production. अच्छा यहाँ पे the fuck है भाई. Next question. A bakery recorded the following information. دلته موږ له number of loaves را کړی دي چې څومره ډبل روټي سازي شوي دي او په هغې خرچه څومره راغلی ده. نو مختلف لیول اف اکټیویټي را کړی ده او په هر یو لیول اف اکټیویټي موږ له خرچه هم ښودلې چې څومره خرچه شوې. دلته موږ ته ښودلي چې ټول څومره لووز یعنی ډبل روټي چې کومې سازي شوي وي هغه آیډنټیکل وي یعنی یو شان ته وي ټولې او څه ویسټیج پکې نه و راغلی. نو موږ ته تپوس کړی دی چې دا کوم کاسټ بیهیویر دی دا راته ووایي. نو اسانه ده. ګورئ که تاسو ته وګورئ سمپل ټریک دی. اکټیویټي سیوا کېدو سره ورو خرچه هم سیوا کېږي ټوټل. نو د دې نه موږ ته صفا پته ولګېږي چې خرچه د اکټیویټي سره ورو سیوا کېږي مطلب د دې پر یونټ به معلوم کو پر یونټ یې کانسټنټ و سیم خو مینز ویریبل دی او که پر یونټ یې ورو راکمېدو ریډیوس کېدو نو مینز دا سیمی ویریبل دی. ولې ځکه چې سیمی ویریبل کې یو پورشن فکس وي او بل پورشن ویریبل وي نو دا ویریبل پورشن خو په پر یونټ کې سیم وي او ټوټل کې ورو سیوا کېږي څنګه چې دلته سیوا کېږي. خو دا فکس کو تاسو خیال وکړئ دا پر یونټ کې چې اکټیویټي څومره سیوا کېږي فکس پر یونټ راکمېږي. نو ځکه کو د دې پر یونټ ورو راکمېدو مطلب په دې کې دواړه خصوصیات پراته دي ویریبل او فکس دواړه مینز دس از ا سیمی ویریبل کاسټ. د پهلنی پر یونټ را معلومو 9800 خرچه چې کله وه نو هغه وخت کې څومره ډبل روټۍ ځای شوې 6,000 مطلب د دې پر یونټ $1.63 ښه چې کله اکټیویټي سیوا شوله نو خرچه شوله 11,800 ډیوایډډ بای 8,000 1.47 ښه دې نه پس هغه سټوډنټس کوم چې ما د افغانستان نه اوري زما زیاتره ملګري ما ته دا اکثر وایي چې لکه ته کو پښتو د افغانستان د سټوډنټس لپاره سپیسیفیکلی ریکارډ کې هم نو ته پکې داسې ټکي استعمالوي چې هغه د انګلیش وي او هغه ته پکار دی چې ته هغه هم په پښتو کې وي. نو زه صرف هغه ټکي په انګلیش کې استعمالوم لکه زه منفي جمع تقسیم ضرب دې په ځای پلس ماینس ډیوایډ ملټیپلای ځکه وایم ځکه چې تاسو پریکټس وشي په څه نه څه طریقه خو به ځان د دې سره درته وایي که نه په ایګزام خو به تاسو په انګلیش کې ورکوئ نو چې تاسو زه تیاروم نو صرف د کوېشن تیاري خو نه ده که نه کوېشن د اټمپټ کولو او کوېشن ریډ کولو او کوېشن باندې ځان پوهولو د هغې تیاری هم پکار دی. نو دا یو قسم له ستاسو دپاره یو تیاری دی ځکه چې ایګزام خو به الټیمیټلي تاسو په انګلیش کې ورکوئ نو ځکه دا ځینې ټکي زه د انګلیش یا داسې استعمالوم چې هغه د اکاونټینګ کانسپټس ریلیټډ وي نو دا یاد ساتئ. ښه دې نه پس خرچه چې کله 14,800 ته لاړه نو هغه وخت کې اکټیویټي 10,000 یونټ وي یعنی 10,000 لوف ساز شوي ډیوایډډ بای 10,000 نو پر یونټ رالی $1.38. نو د دې نه موږ ته صفا پته لګي چې خرچه خو ورو ټوټل کې د اکټیویټي سره سیوا کېږي اکټیویټي سیوا کېده نو ټوټل کاسټ هم ورو سیوا کېده خو که پر یونټ تاسو وګورئ ورو راکمیږي مطلب دا سیمی ویریبل خرچه ده which is the correct option means option A is the correct option semi variable cost دی دا. Next question, which costs are included within the prime cost یعنی په prime cost کې کم خرچې included دي. all variable cost نه ځکه په دې all variable کې خو variable overheads هم راتلی شي او variable overheads means indirect variable نو prime cost کې خو indirect خرچې نه وي. direct labor and material only دا only چې پکې نه وی که نه بیا ټیک وه خو اونلی ټول کار خراب کو ځکه چې مټیریل او ډایرکټ لیبر اونلی نه په دې کې ایکسپنس هم راځي ډایرکټ لیبر ډایرکټ مټیریل اینڈ ډایرکټ ایکسپنس دا بالکل ټیک دی آپشن سی صحیح کېدی شي. ډایرکټ لیبر ډایرکټ مټیریل پروډکشن اوور هیډ خو انډایرکټ خرچې ته وایي دا نشي کېدی مطلب زمونږ صحیح آپشن دی آپشن سی ډایرکټ لیبر ډایرکټ مټیریل اینڈ ډایرکټ ایکسپنس. Next question, which of the following statements best describes a semi-variable cost? یعنی په دې کې کوم یو ډیفینیشن بیخي بیسټ دی د سیمی ویریبل دپاره.
a cost that increases in direct proportion to output मतलब چې output increase کیږي نو خرچه به increase کیږي دا به ټیک وي خو کو ویلې وي چې صرف ټوټل د پاره ځکه چې په پر یونټ کې هو چې اکټیویټي increase کیږي نو پر یونټ کاست د سیم ویریبل ډیکریز کیږي څنګه چې موږ په د دې نه په پیله کوېشنز کې په اسانۍ سره وویلو نو دا نشي کېدی a cost that remains constant not constant خو هغه نشي کېدی a cost that remains that contains an element of both fixed and variable دا بالکل کې دي شي هغه خرچه په کم کې چې فکس او ویریبل دوه ایلیمنټس موجود وي هم هغه ته خو سیمی ویریبل کاست ویل شي a cost that increases throughout the year نه throughout the year صرف انکریز خو نه کیږي کنه ډیکریز کیږي هم شي څه چې تاسو ته ویل چې په ټوټل کې هغه بالکل په اکټیویټي باندې ډیپند کوي ډایرکټ وي په ټوټل کې چې اکټیویټي انکریز کیږي خرچه به انکریز کیږي چې اکټیویټي ډیکریز کیږي خرچه به هم ډیکریز کیږي او په پر یونټ کې اگر دی الټا را څومره یونټ ته انکریز کیږي هغه پر یونټ خرچه راکمیږي اکټیویټي ډیکریز کیږي پر یونټ خرچه به الټا واپس خيږي او دې دا مطلب کو نه شو کنه چې تھرو آوټ به کې صرف انکریز راځي نو بیسٹ آپشن چې کوم دی that is option C. A cost that contains an element of both fixed and variable cost must be known as a semi-variable cost. Next question, which of the costs listed below is not a fixed cost? यानी په دې سلورو کې کومه خرچه دا سره چې فکس کاست نه ده انشورنس بالکل فکس کاست دا ځکه چې سیم اماونٹ اف منی به ورکې هر پیریډ کې بزنس ریټس یعنی انټرست ریټس بالکل فکس وي ډیپریسیشن کوم یو بیسډ اون ا سټریټ لاین میتھډ یعنی پورا بزنس په پوینټ اف ویو سره نه بلکې خاص د یو ماشين د یو سټریټ لاین میتھډ کوم چې ما تاسو ته خو د لیټ سپوز یو ماشين په 15 واغستو او 15 کال به چلیږي او په سټریټ لاین میتھډ باندې ډیوایډ کو یعنی هر کال به هزار یعنی سیم ډیپریسیشن داغي راځي نو د دې پوره د بزنس په پوینټ اف ویو سره یا د یو نه سیوا ماشين په پوینټ اف ویو سره بلکې د یو ماشين په پوینټ اف ویو سره سټریټ لاین میتھډ باقاعده سره لیکل دي هغه په بیس چې وګورئ دا بالکل فکس دی ځکه تھرو آوټ د پیریډ هغه سیم ډیپریسیشن چارج کیږي دا غي نه پس ګوره الیمینیشن میتھډ باندې چې درې پکې نه دي لازمن دغه سلورم وي مټیریل یوزډ ان پروډکشن دا بالکل فکس کاست نشي کېدی هم د کم زمونږ انسر دی ځکه چې هغه ویلیو چې دی کې کم داسې دي چې فکس کاست نه دي نو مټیریل فکس نه وي ولې فکس نه وي چې هر پیریډ کې چې څومره مټیریل ضرورت وي هغه به لګي کم هم لګي شي سیوام لګي دا شي 10 خو نه راکنه چې په هر پیریډ کې بس تاسو سیم اماونٹ اف مټیریل لګي نه no material used in production is not a fixed cost and that is why it is our answer which is the correct option D. Next question, which costs are included within production overheads yani production په overheads کې با کما خرچه راځي په دې سلورو کې ویریبل اوورهیډز نه دا نشي کېدلی ځکه چې په پروډکشن ریلیټډ خو فکس اوورهیډز هم راتلی شي څنګه چې د فیکټرۍ رینټ دی د پروډکشن ډپارټمنټ رینټ دی نو فکس هم دی او د پروډکشن ډپارټمنټ سره ریلیټډ هم دی مطلب فکس پروډکشن اوورهیډ شو نو صرف ویریبل نه انډایرکټ لیبر انډایرکټ مټیریل انډایرکټ ایکسپنس بالکل او به کنفرم کړي هم دي چې هغه انډایرکټ کوم چې د پروډکشن اکټیویټي سره ریلیټډ وي صرف یعنی هغه اوورهیډز کوم چې پروډکشن اکټیویټي سره ریلیټډ وي نو هغه بالکل پروډکشن اوورهیډز وي انډایرکټ ایکسپنس اونلی نه دانش کې دی ځکه چې انډایرکټ مټیریل او انډایرکټ لیبر هم کې دي شي انډایرکټ لیبر بالکل کې دي شي اینڈ مټیریل ریلیټډ ټو پروډکشن دلته ګور تاسو کنفیوز کړی د قصد تاسو ډیټا درکړي لیبر سره دوی سپیسیفیکلی لیکلي چې دا انډایرکټ تا خو مټیریل سپیسیفای کړی نه دی صرف دا د لیکلي چې پروډکشن اکټیویټي سره ریلیټډ مټیریل نو پروډکشن اکټیویټي سره ریلیټډ مټیریل خو ډایرکټ مټیریل هم کې دي شي انډایرکټ هم کې دي شي نو دا آپشن نشي کېدی مطلب زمونږ کریکټ آپشن دی آپشن بی Next question, which of the following statements best describes a direct cost مطلب په دې سلورو کې بیسټ یو ډایرکټ کاست ډیسکرایب کولی شي ډایرکټ کاست ته وایي هغه خرچه کوم چې اسانۍ سره موږ په یو کاست یونټ باندې ډیوایډ کولی شو آیډنټیفای کولی شو معلومولی شو کیسه ختمه a cost which cannot be influenced by a budget holder په کې رقم تر پر رالی غول خوري expenditure which can be economically identified economically means پیسې یا د خرچې خبره کوي economics چرته چې د economics خبره راشي مطلب د روپو دولت خرچه دغه خبره کوي with a specific cost unit بالکل مطلب هغه خرچه کوم چې اکونومیکلی په یو سپیسیفیک کاست یونټ باندې منګه آیډنټیفای کولی شو یعنی په هغې چارج کولی شو نو دقه خو اصل د ډایرکټ کاست ډیفینیشن دی نو دا بالکل صحیح دی خو دا نور آپشنز هم وایو ا کاست وچ نیډس ټو بی اپورشن ټو ا کاست سنټر نه وچ نیډس ټو بی چاته چې ضرورت نه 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 کاست سنټر باندې آیډنټیفای هم کېدی شي کاست یونټ باندې هم آیډنټیفای کېدی شي خو هغوی چې بیسټ کوم یو ډسکرایب کوي
the highest proportion of the total cost of a product کېدای شي خو دلته ریلیونټ نه دی لازمن نه ده ولی ګوره کله کله داسې کېدای شي چې ستاسو کوم یو پروډکټ دی په هغې چې کومه خرچه شوې د هغې هایست پروپورشن ډایرکټ خرچه وي او لږ پکې انډایرکټ خرچه وي خو دا لازمن خو نه ده دا په هر ځای کې خو نه اپلای کېږي که نه نو چونکې په هر ځای کې نه اپلای کېږي نو دا آپشن غلط شو means زمونږ بیسټ آپشن دی آپشن بی یعنی expenditure which can be economically identified with a specific cost unit. Next question, what would be the most appropriate cost unit for a cake manufacturer? د یو کیک manufacturer دپاره most appropriate تپوس یې نه کړی دی دا یې نه دي ویلي چې کوم به یو cost unit most appropriate په دې کې اکثر سټوډنټان کنفیوز وي او په هغې کې څه کنفیوژن دی هر یو برته د ریزنینګ سره ویم غور سره ګورئ ګوره اکثر سټوډنټان کیک سلیکټ کړي چې کیک manufacturer دی نو پر کیک په حساب سره پیسې اخلي نه بیچ د دې انسر دی ولې هر یو ته په ډیټیل سیم کیک ولې نشي کېدی ګورئ هغوی موسټ اپروپریټ یاد کړی دی ګورئ که چېرته یو بیکري داسې راکړی چې هغه په خپله کیکس نه جوړوي بلکې یو کس ځان له هایر کړی دی چې هغه ته و چې تاسو موږ له کیکس جوړوئ او دلته یې رالیږئ موږ به صرف خرڅوو نو هغه کس خو هغه کیکس ډېر زیات واړه وي نو پر کیک خو هغه پیسې نشي اخیستی که نه یا زه تاسو یو بل اگزامپل در کوم څنګه چې دا دوکانداران د کوم ځای نه پیپسي بوټل یې راوړي نو هلته نه پوره کاټن یې راوړي هغه یو بوټل نه راوړي نو ځکه چې د کاټن حساب هم اسان وي او د هغې هینډل کول هم اسان وي نو په پوره بیچز کې راوړي پوره کاټن یې راوړي دقسې که یو کیک وړوکی یا د هغې خرچه په هغې باندې ډېره لږ راغلي نو په هر یو کیک په حساب سره د هغې کاسټینګ کولو دا ګرانه شي نو دغلته بیسټ پاسبل سچویشن چې کوم دی هغې کې بیچز ستا په کار راځي کیلوګرام په حساب سره ولې بیسټ نه دی ځکه چې لازمن خو نه دی چې هر یو کیک به په کیلوګانو په حساب سره وي کیدای شي یو کیک 100 ګرامه وي 200 ګرامه وي 300 ګرامه وي صرف 400 ګرامه وي نو په کیلوګانو په حساب سره خو بیسټ پاسبل نه دی چې ته یو کیک د هغې کاسټینګ بیسز ولګې نو دا هم نشي کېدی پروډکشن رنز دا هم نشي کېدی ځکه چې چېرته دا کیکس جوړېږي تا ته پته شته تا سره ګارنټي شته تا سره دا کنفرمیټي شته چې هلته به صرف او صرف کیکس جوړېږي کېدای شي هلته ډېر شي پروډکشن رنز یعنی مختلفو مشین شروع وي او هلته په صرف کیکس نه بلکې پیسټریز وغیره وغیره نور شیزونه هم جوړېږي نو ټول پروډکشن رنز خرچه په کیک باندې صرف ډیوایډ کول دا فیر بیسس خو نه شو ګوره زه ته بیا وایم زه انکاري کېږم نه څه سچویشنز داسې وي چې په هغه کې دا ټول ستا لپاره کاسټ یونټ په شان کار کولی شي خو دلته هغوی تاسو څه ټریک کوي ټریک یې څه دا کړی چې موسټ اپروپریټ راته وښیه نو موسټ اپروپریټ خو تا سره دغه بیچ راځي نو زمونږ آنسر دی آپشن بی بیچ. Next question, a factory makes wooden chairs. Which of the following items would most likely be to behave as stepped cost? یعنی یو فیکټري ده په هغې کې د لرګي کرسۍ جوړېږي نو دا څومره خرچې چې دلته راکړي دي وایي په دې کې کومه داسې خرچه ده چې هغه سټپ فکس کاسټ بیهیویر شو کوي ووډ یوز ټو میک چیرز نه چې څومره سیوا لرګي استعمالې څومره سیوا کرسۍ جوړې هغومره سیوا لرګي استعمالېږي هغومره سیوا خرچه راځي دا ویریبل ده. فیکټري سپروایزر سیلري دا سټپ فکس کاسټ دی ځکه چې څومره اکټیویټي تا ساتلې د یو خاص سپروایزر دپاره چې څومره د هغه لیمټ دی هغې پورې خو به هغه سپروایز وکړي خو که د هغې نه سیوا سته اکټیویټي راځي نو بیا به مجبوراً د هغې دپاره یو بل سپروایزر راولي بیا به هغه یو خاص لیمټ دپاره فکس وي او چې د هغې نه اکټیویټي ستا سیوا کېږي بیا به مجبوراً یو بل سپروایزر راولي نو وچ مینز چې دا یو سټپ فکس کاسټ بیهیویر شو کوي سپروایزر سیلري. ښه هیټینګ اینډ لایټینګ کاسټ نو چې څومره سیوا ستا بجلی استعمالي هغومره به سیوا بل راځي نو دا هم سټپ فکس کاسټ نه شو. سټیپلز د هغې هم دغه خبره ده چې څومره سیوا سټیپلز لګې په چیرز باندې هغومره سیوا خرچه راځي نو دا هم ویریبل دی وچ مینز زمونږ آپشن دی آپشن بی فیکټري سپروایزرز سیلري. Next question, the following graph represents which type of cost? جناب دا گراف چې کوم دی د زیرو نه شروع کېږي دې خبرې ته ډېر غور سره ګورئ او بیا رو چې څومره اکټیویټي سیوا کېږي ګوره اکټیویټي دومره ده نو خرچه هم سیوا شوله چې اکټیویټي نوره سیوا شوله نو خرچه نوره هم سیوا شوله چې څومره اکټیویټي سیوا کېږي هغومره خرچه سیوا کېږي مینز دا ویریبل دی. اوس دې کې غور سره یو پوینټ ته ګورئ اکثر که چېرته دا پوینټ د کوم ځای نه چې شروع شوی دلته خو صفا لیکلي چې دا زیرو دی که نه خو که دا الریډي چېرته د 200 نه یا 250 نه شروع شوی وی که نه بیا د هغې مطلب دا و چې د هغې نه دا لاندې چې څومره پورشن دی دا فکس دی هلته یو داسې ګرافي چې هغه تا ته نه ښایي صحیح شوله او د هغې نه بره چې کوم خرچه ده دا ویریبل ده مطلب دا بیا ګراف د سیمی ویریبل وی خو چونکې دلته الریډي ښودلي چې د زیرو نه شروع شوی مطلب دا صرف او صرف ویریبل کاسټ کېدی شي زموږ آنسر دی آپشن بی ویریبل کاسټ.
Next question, which of the following is a direct expense? यानी दे के कम यो direct expense थे. A, material used on production, da खो material लेनो expense होना शो. B, special tools for job 721 da बिल्कुल की रेशी कले चेता सो special tools रहूगा लेकिन ना दियो खास job द पारा नो दागे अगर पैसे न material दी और न labor दी means expense दी और direct expense वाली दी जका चिदा पैसे सिर्फ और सिर्फ दे 721 जॉब چې کوم دی د دې لپاره لګیدلې دي پر سپیشل ټولز باندې نو مطلب دا خرچه به هم پر 721 جاب باندې چارج کیږي ډایرکټ هم شو ایکسپنس هم شو ډایرکټ هم شو پاور ایکسپنس ته خو انډایرکټ ته یعنی بجلی ځکه هغه تاسو نشي معلومولې چې په یو یونټ باندې څومره خرچه شوی دا ډیپریسیشن هم ایکسپنس ته خو انډایرکټ دی ځکه چې دی په وجه باندې زمونږ د جمله سره کیش زینو یعنی دا نون کیش فلو آیټم دی نو دا indirect expense they means zamanga sahi option chekum de that is option B special tools for job 721. Next question, hockey skill manufactures hockey sticks. A summary of some costs headings include دلته موږ له خرچې را کړې دي کوم چې د هاکی سټکس جوړولو باندې لګي او کوېشن دی چې which of the above items would be classified as production overheads یعنی پروډکشن سره ریلیټډ چې کوم overheads دي یعنی انډایرکټ خرچه ده یعنی په دې کې کومه خرچه داسې ده چې د پروډکشن overheads دي یعنی د پروډکشن سره ریلیټډ انډایرکټ خرچه ده نو ټولو کې پہلا wood used as raw material نه دا خو ډایرکټ خرچه ده دا نشي کېدلې ربر کور فور هینډلز نه دام ډایرکټلی په پروډکشن کې لګي دا نشي کېدلې ډیپریسیشن بالکل په پروډکشن کې چې کوم ماشینونه لګیدلې دي دا غي ډیپریسیشن د پروډکشن ریلیټډ انډایرکټ خرچه ده پاور یعنی بجلی بل دا هم انډایرکټ هم دا او د پروډکشن ډپارټمنټ د بجلی بل دی د پروډکشن اوورهډ شو سیلز منیجر نه سیلز منیجر خو سره پروډکشن سره ریلیټډ نه دی دا خو د نون پروډکشن کار دی جناب دا خو ته بيخي وته لیبرز ان اسمبلی ډپارټمنټ دا خو ډایرکټ دی نو انډایرکټ ته څنګه وي دا غینه پس اویلز and grease ماشین غړولو لپاره یا نور په دې پروډکشن په پروسس کې د اویل یا د گریس ضرورت راشي یو خو پروډکشن ډپارټمنټ خرچه را ځکه چې په پروډکشن په پروسس کې لګیا دی او بلې تی په اسانۍ سره په پر یونټ نشي چارج کولای نو انډایرکټ هم دا پروډکشن اوورهډز دي دا غیر پس ټلیفون پوسټیج نه بالکل دا سره پروډکشن ډپارټمنټ سره ریلیټډ نه راخو ایڈمنسټریشن ډپارټمنټ خرچه را هغه نه پس دا چې کوم ماشینری استعمالو دا غي انشورنس پروډکشن خرچه را او هغه انډایرکټ ځکه چې ډایرکټ د پروډکشن په پروسس کې نه انوالوډ سپروایزر سیلری دا هم پروډکشن اوورهډز دي ولی ځکه چې دا ډایرکټ پروډکشن نه کوي بلکې کوم کسان چې په پروډکشن لګیا دي صرف دا غوي سپرویژن کوي نو سی डी جی آی اینڈ جے دا زمون کریکټ آپشنز دي نو دا ټول په کم یو آپشن کې دلته موجود دي option B is our correct answer. Next question, a small engineering company that makes generators specifically to customers own designs has had to purchase some special tools for a particular job. یو انجینیرینګ کمپنی دا کم چې د خلکو خپل ډیزاین مطابق هغه لپاره جنریټرز جوړای هغه یو څو ټولز غوښتي یو خاص پرټیکولر جاب لپاره The tools will have no further use after the work has been completed and will be scrapped. دا کوم ټول چې غوښتي صرف د یو جاب په کمپلیټ کیږي هغه نه پس بل ټولز سکریپ کیږي مطلب د دې نه علاوه به د یو خاص جاب نه علاوه به بل هیڅ کار نه غوښتل کیږي How should the cost of these tools be treated? د دې خرچه په موږ څنګه ټریټ کوو Option A variable production overheads نه انډایرکټ خرچه خو سره کې دی نشي دا د کوم اوورهډز لیکلي نو انډایرکټ نشي کېدی د کوم انډایرکټ لیکلي نو انډایرکټ خو هغه سره ده نه ځکه چې هغه پرټیکولرلی د یو خاص جاب لپاره دا ټولز غوښتي شوی نو مطلب د دې چې څومره خرچه هغه هم په دغه خاص جاب باندې ور چارج کیږي کنه نو مطلب زمونږه آپشن دی آپشن डी डायरेक्ट एक्सपेंस دی Next question, which of the following statements is correct about cost in a manufacturing business? The manufacturing business باره کې دا غي د cost باره کې یو sort statements راکړي وې په دې کې کم یو correct دی The fixed cost per unit is the same at all levels of activity नहीं हर level of activity पे तो fixed cost same नहीं होती तो ये तो गलत है The fixed cost per unit falls as output increases बिल्कुल چې activity څومره increase کیږي fixed cost per unit هغه راکمیږي خو څنګه راکمیږي at a constant rate نه constant rate مطلب دا دی چې لکه ګوره دلته فکس کاست زمونږ 100 او اکټیویټي یو یونټ وا نو دلته زمونږ فکس کاست پر یونټ څومره راځي $100 پر یونټ چې اکټیویټي ما د یو نه 2 یونټو تکړه نو فکس کاست پر یونټ 50 تراله چې اکټیویټي می 3 یونټو ته واړول نو فکس کاست پر یونټ 33.3 تراله
نو کانسټنټ ریټ سره کمیدل مطلب چې دلته ډایرکټ $50 راکم شوی په کار چې دلته $50 راکم شوی او دلته بیا $50 راکم شوی نو په کانسټنټ ریټ سره نه کمیږي آپشن سی the fixed cost per unit falls at output increases صحیح ده at a declining rate بالکل دا ټیک دی نو آپشن سی زمونږه کریکټ آپشن دی پویا کوم مو خو هغې نه پهله آپشن ډي ګورو The fixed cost per unit falls as output increases بالکل at an increasing rate نه increasing rate سره نه فال کیږي پویا کوم دوی مطلب دا دی چې دلته یو یونټ جوړ شو نو پر یونټ فکس کاست څومره $10 چې کله یونټ سیوا شو اکټیویټي سیوا شو 2 یونټ ته واړل نو فکس کاست پر یونټ کم شو $50 سره رااله اوس په کار دی چې زه نور اکټیویټي سیوا کوم نو چې دې ځله 50 په ځای په 60 باندې کم شي چې بل ځل بیا 60 په ځای په 70 باندې کم شي چې بل ځل 70 په ځای 80 را کم شي نو دومره خو دلته موږ څه خرچه نه را پاتې نو څنګه را کمې نو انکریزینګ ریټ سره نه را کمیږي اوس ډیکلاینینګ یا ډیکریزینګ ریټ څه ته وایي مطلب د اکټیویټي سیوا کولو سره پر یونټ فکس کاست لګیا دی را کمیږي خو د هغې د کمیدو هغه ریټ هم ورو را کمیږي دلته د 100 نه چې را کم شو 50 ته نو پورا 50 ته را کم شو بیا د 50 نه چې دلته 3 ته راتو نو د 50 نه صرف $14.7 را کم شو $16.7 را کم شو 33.3 نه چې بیا کله 25 ته راتو نو صرف $8 یعنی $8.3 را کم شو 25 نه چې 20 ته راتو نو صرف $15 را کم شو نو چې اکټیویټي سیوا کېږي ټیک شو پر یونټ هو را کمیږي خو د پر یونټ را کمیدو هغه ریټ چې کوم دی هغه سپیډ چې کوم دی هغه هم سلو ښکته راځي ډیکلاین راځي مطلب را کمیږي نو زمونږ کریکټ آپشن دی آپشن سی نیکسٹ کوېشن which of the following is most likely to be treated as an indirect cost by a house builder کور جوړولو والا کمی کمپنیانې چې کمی کنه هغوی دپاره به پرې څلورو کې کمه خرچه انډایرکټ وي اوس کو صحیح خبره ته وکم نو څلور په څلور ډایرکټ پروډکشن کې انوالو وي نو په کار ده چې دا خو ټول ډایرکټ وي خو لکه تاسو چې څنګه ما مخکې د مټیریالټي کانسپټ باره کې ویلیو که نه نو د هغې د وجې دا آپشن ای چې کوم دی دا انډایرکټ دی یعنی کم میخونه وغیره چې کم موږ په پروډکشن پروسس کې یا په بلډینګ پروسس کې لګو که نه دا میخونه چې کوم دي پیسې پې کمې لګي او که دغسې یو میخ شمارې او د هغې د یو ریټ رامعلوموي نو په هغې ټیم ډېر زیات لګي ټیم پې سیوا ویسټ کېږي نو د دغې وجې دا انډایرکټ ګڼلی کېږي دې نه علاوه وینډوز بریکس الکټریسټي کیبلز دا ټول هر څه ډایرکټلی په پروډکشن پروسس کې یا په بلډینګ پروسس کې انوالو وي او د دې خرچه هم ښه برابره وي نو دا ډایرکټ ګڼلی کېږي نو زموږ کریکټ آپشن دی آپشن اے Next question. A travel company offers holidays to a range of destinations which it advertises in a single brochure. Customers are transported to their destinations in flights booked by the company for its exclusive use. یو travel company نه کوم چې مختلف range of destinations ته holidays offer کوي او د دې advertisement هم په یو single brochure کې کیږي او دا چې په کوم فلایټ باندې دا کسټمرز هغه ډیسټینیشنز ته بوزي دا فلایټ دوی مخکې نه د خپل پرسنل یوز لپاره بک کړی Within each holiday destination, the company offers accommodation at different hotels ranging from 2 stars to 5 stars. ها په هر ډیسټینیشن کې مختلف رینج اف هوټلز تاسو ته ملاوي شي کوم چې 2 سٹار نه والا 5 سٹار هوټل پورې ته اکوموډیشن اغستې شي. The company measures the profitability of holidays to each hotel at each destination. هر ډیسټینیشن باندې څومره هوټلز ته څومره کسان لاړه په دې په بیسس باندې کمپنی خپله پروفیټیبلټي میجر کوي. Which of the following would be the direct cost of a holiday at the hotel S in Trinidad? جناب دا هوټل سپلنډایډ چې کوم دی که نه د دې خرچې د نه صرف تپوس کړې ده چې د دې ډایرکټ خرچه به صحیح په پوره هالیډے کې صحیح شوله. آپشن اے بروشر پروډکشن اینڈ پرنټینګ کاست نه دا خو فکس دی ځکه چې هغوی صفا ویلي دي چې په یو پیره سنګل پروډکشن کیږي او سنګل ایډورټایزمنټ کیږي بس ختم. ایر چارټر فلایټس کاست جناب دوه وجې دي دا نشي کېدلی. پهله هغه تا ته څه وایي چې صرف هوټل سپلنډایډ چې را کوم د چوټۍ خرچه ده که نه په ټرینیډاډ کې صرف د هوټل سپلنډایډ خرچه راکا نو د ایر چارټر فلایټ پکې ته څنګه ورچې یو بله وجه هم ده هغه دلته تا ته صفا ویلي چې کوم فلایټ چې کوم دی دا کمپني مخکې د خپل ایکسکلوسیو یوز لپاره بک کړی نو کسټمر دې پکې یا لاړ شي یا دې لاړ نه شي بېله خبره چې کسټمرز نه دوی څومره پیسې اخلي څومره نه اخلي څه ګټه پکې ورته کېږي که نه کېږي خو بک کړی خو د مخکې نه و که نه دا خو د هغوی لپاره یو فکس کاست دی یو قسم لا نو آپشن 3 صرف پاتې شو دغه زموږ انسر دی نو مطلب هوټل سپلنډایډ کوم چې په ټرینیډاډ کې دی په هغې کې
پوره چټي کې ډایرکټ کاست صرف د هغه اکوموډیشنز د هغه ډایرکټ کاست کې دي شي. مین زمنګ آپشن دی آپشن डी یعنی 3 only. Next question, what is the full production cost per unit of a manufactured product? एक मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट पूरा प्रोडक्शन कॉस्ट सके देशी पर यूनिट. डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट प्लस डायरेक्ट लेबर ना सिर्फ डायरेक्ट खर्चा होने से गिरेगा ना, जो प्रोडक्ट पूरा खर्चा द आगे माने लगे दो वाले डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों खर्चे चला प्लस की नॉले दागे प्रोडक्शन कॉस्ट राशि टोटल. प्राइम कॉस्ट प्लस प्रोडक्शन ओवरहेड्स बिल्कुल पर प्रोडक्शन लगे दो वाला डायरेक्ट खर्चा प्राइम कॉस्ट और पागे में लगी दो वाला इनडायरेक्ट खर्चा कॉस्ट पर यूनिट दा दोनों चाहिए हो जाए कि नो ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक दे दा फुल प्रोडक्शन कॉस्ट रात लेशी. हाँ प्राइम कॉस्ट प्लस वेरिएबल प्रोडक्शन ना चाहिए सिर्फ वेरिएबल प्रोडक्शन शुरू ऑफ फिक्स प्रोडक्शन ओवरहेड बचता जी प्रोडक्शन ओवरहेड दो को सिर्फ इनडायरेक्ट वर्चुअल दा बिल्कुल नहीं शिके जब करेक्ट ऑप्शन से ऑप्शन बी. Next question, which of the following statements is true? Heating costs are a variable cost because they differ according to the seasons of the year. None da fixed खर्चा राजा कची da number of units को production माने होने depend कची production कम ने नो heating cost बा कम लगी हो च production से वही नो heating cost बा से वही ना da variable नहीं da fixed है. A semi variable cost is fixed for a certain ना semi variable ना अगर step fixed cost इचे खास level पूरे fix ही और आगे ना पास step up या step down behavior पे की राजी. The fixed cost per unit of output decreases as output increases. बिल्कुल सही खबर है रा ची एक्टिविटी सुमरे इंक्रीज कीगी फिक्स कॉस्ट पर यूनिट भागों में डिक्रीज कीगी. टोटल वेरिएबल कॉस्ट आर कांस्टेंट एट ऑल लेवल ऑफ ना टोटल वेरिएबल कॉस्ट को एक्टिविटी सरा सेवा कीगी या ची एक्टिविटी कमे न कॉस्ट को वापस कमीगी. हाँ the variable cost per unit पर हर यो एक्टिविटी लेवल मानी सेम यो खुदल तदबीर पर यूनिट ना टोटल खबर कड़ी मतलब दा गलत है. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन C. Next question, the following costs are recorded for different levels of production. So खर्चे राकड़ी दी और units of production राकड़ी different periods द पारा. This cost could be classified as fixed, variable, semi variable या step fixed. ची 200 यूनिट जोड़ शे इन पागा वक्त के स्वर लसवा खर्चा हुआ. बे 300 यूनिट द पारा 1400 और द 400 यूनिट द पारा 1400 मतलब द 200 द पारा फिक्स वा बे ची 200 ना यूनिट संग 300 यूनिट तो वक्त ली खर्चा स्वर लसो ना 1400 तलाड़ा और बिया यो खास लेवल पूरे फिक्स वा 400 पूरे उसको 400 ना सेवा की देशी बिया या इंक्रीज या डिक्रीज पर की राशि द स्टेप फिक्स कॉस्ट बिहेवियर दे. सो द करेक्ट ऑप्शन वुड बी ऑप्शन डी. Next question, which of the following cost would be classified as an indirect cost? परी की कमी हो indirect खर्चा. Flour for making bread, bread जोड़वल द पारे चिकम वड़ो पकावी का ना आटा आगा डायरेक्ट खर्चा ला वाली जिसमें न सेवा ब्रेड यानी डबल रोटी जोड़ा हुई आकुम रोब की सेवा बब की उड़े लगी नो यानी दुड़ा चोता हुई या फ्लोर आटा वगैरह वगैरह उस अफगानिस्तान की नेम खबर तासो तसवा है दुड़ा होता हुआ है तासो जमा बखैर मंगो तो उड़ा हुआ नो दा डायरेक्ट खर्चा ला. Invoice for icing a wedding cake ना ची सुमरा wedding cakes भी और सुमरा पा आगे मानी दा तो पास टॉपिंग्स वगैरह की नखरे पे जोड़े नो आखुमरा खर्चा सेवा की को कम नखरे पे कोई यो केक भी ना गए कम खर्चा भी लस केक भी सेवा खर्चा भी दा डायरेक्ट शोला. wages cost of a baker ना जनाब बेकर ची सुमरा खर्चा दा अगर डायरेक्ट लेबर दे दागे पैसे बा डायरेक्ट वीजा का ची सेवा केक साजे सेवा पैसे बा वर्को ची कम केक ने साजे कम पैसे बाखली नो मतलब दा ऑप्शन पात शो और दा कजम करेक्ट ऑप्शन दे वाली डिप्रिसिएशन ऑफ ovens दा जमन करेक्ट ऑप्शन दे जका ची डिप्रिसिएशन по वजह माने जमन दे जब ना पैसे ने सीधा नॉन कैश एक्सपेंस ते उन पैसे जमन नतली ने रिचार्ज को बे पसो means this is an indirect expense which means that this is our correct option. Next question, the following charts demonstrate various costs in relation to activity. चलते मुख्तलिफ charts आकड़ी चागा मुख्तलिफ activity शो कई. Question से which of the above charts represent variable cost per unit? यानी पर ये कि कम chart variable cost per unit सर बिल्कुल सम जोड़ेगी. नो वेरिएबल कॉस्ट चिकम दे पर टोटल की एक्टिविटी मुताबिक चलेगी ची एक्टिविटी सेवा की टोटल खर्चा हम सेवा की कोई एक्टिविटी रा कमी की टोटल खर्चा हम वापस रा कमीगी हो पर यूनिट की बात हमेशा कांस्टेंट भी वाली. फॉर एग्जांपल यो पेन द पार 10 रुपये 2 द पार शेल 3 द पार 10 और 15 पेन द पार 50 रुपये खो गुजार सुमरा पेन नो वाखलम हर यो पेन बदा कसी 50 रुपये माते मिलावेगी नो पर यूनिट पे कांस्टेंट भी मींस दिस इज आवर करेक्ट चार्ट व्हिच ब्रिंग्स अस टू द our final option being A. जमन करेक्ट ऑप्शन कम हो ऑप्शन A चार्ट 1. Next question, which of the following departments is not
a service cost center in a manufacturing company. یعنی په manufacturing company کې کم یو داسې دی چې هغه سروس سنټر نه دی. بیا درته وایم وایي کم یو ډپارټمنټ داسې چې هغه سروس سنټر نه وي. اکاونټینګ ډپارټمنټ دا بالکل یو سروس سنټر دی ځکه اکاونټینګ والے تعالی پروډکشن خو نه کوي خو سټیټمنټس بل سازي اډیټ بل کوي وغیرہ وغیرہ مختلف اکاونټس بل مینټین کوي نو دا یو سروس دی. اسمبلی چې کوم دی دا بالکل پروډکشن ډپارټمنټ دی دا سروس ډپارټمنټ نه دی نو دا زمونږ انسر دی ځکه اسمبلی څه ته وایي تاسو چې پروډکټ کله اساس کوئ نو د هغې مختلف پارټس جوړ شي بیا را اسمبل کولو د اسمبلی ډپارټمنټ کار دی. یا مختلف مشینری چې کله تاسو راوړئ او فټ کولو لپاره چې د هغې اسمبلی کومه ده په اسمبلی ډپارټمنټ کې کیږي یعنی په اسمبلی ډپارټمنټ کې را یو ځای کوي اسمبل کوي ورک کولو ته جوړی نو دا د پروډکشن یو مین پروسس دی. مینز اسمبلی ډپارټمنټ چې کوم دی دا زمونږ پروډکشن ډپارټمنټ دی سروس ډپارټمنټ نه دی. مینټیننس ډپارټمنټ یعنی صفائی سوتري ولې چې کوم ډپارټمنټ دی نو دا خو خپل سروس ورکوي صفائی سوتري پروډکشن خو نه کوي. پرسونل ډپارټمنټ نو پرسونل څه ته وایي امپلویز ته پرسونل وایي. نو پرسونل ډپارټمنټ یعنی ایچ آر ډپارټمنټ چې کوم دی چا چې هایر کول یا فایر کول دغه چې چا کار وي نو د کریکټ آپشن از آپشن بی. نیکسٹ کوېشن which description best fits the cost curve below. جناب فکس خرچه چې کومه ده په ټوټل کې کانسټنټ وي خو پر یونټ کې چې څومره اکټیویټي سیوا کیږي هغومره پر یونټ راغی راکمیږي او دا د فکس پر یونټ ګراف دی. نو ډایرکټ لیبر کاست پر یونټ نه ډایرکټ لیبر کاست ویریبل دی ویریبل په ټوټل کې د اکټیویټي مطابق کمیږي یا سیوا کیږي خو په پر یونټ کې کانسټنټ وي او سیمیلرلی مټیریل هم دغه څه دی نو د دې پر یونټ به هم کانسټنټ وي. ویریبل پروډکشن کاست دا بیا ویریبل دی دی پر یونټ به هم کانسټنټ وي خو دا آپشن سی چې کوم دی دا زمونږ کریکټ آپشن دی. فکس پروډکشن کاست پر یونټ نو دا چې کوم ګراف راکړی دا بالکل د فکس پروډکشن پر یونټ دی. کو ټوټل وی نو ټوټل کې فکس کانسټنټ وي خو پر یونټ کې د دې دا ګراف د اکټیویټي سره رو را کمیږي او کو اکټیویټي واپس کمیږي نو ګراف به واپس په بره خیږي پر یونټ واپس سیوا کیږي. سو د کریکټ آپشن از آپشن سی. Next question. Which of the following items is most likely to be treated as an indirect cost by a furniture manufacturer? The furniture manufacturer دپاره کومه خرچه indirect کېدای شي په دې څلور وانو کې. پهلنۍ fabric to cover the seat of a chair. د کرسۍ دا چې کوم سیټي هغې کور کول دپاره چې کومه کپړه لګي که نه نو دا میټرز په حساب سره راغوښتلی کېږي او ته په اسانۍ سره چارج کولی شي چې په دې باندې څومره میټره کپړه لګېدلې ده او د هغې خرچه څومره شوله په پر میټر په حساب سره نو دا ډایرکټ دی انډایرکټ نه دی. metals used for the legs of a chair. کرسۍ چې دا کومې خپې وي هغې ته چې کوم میټل لګي نو هغه هم د وزن په حساب سره راځي او هغه هم ته په اسانۍ سره چارج کولی شي نو مطلب دا هم ډایرکټ دی. staples to fit the fabric to the seat of a chair. د کرسۍ په دې سیټ کې چې دا کومه کپړه لګي هغه فټ کول دپاره چې کومه سټیپلر پنز لګي که نه هغه بیخي کم پیسو باندې راځي او هغې یو پن شمارلو چې په دې څومره پنز ولګېد او په هغې څومره خرچه راغله نو په دې فضوله سې ټایم سیوا کېږي ضایع کېږي نو دا انډایرکټ ګڼلی کېږي. نو دا زموږ آپشن دی آپشن سی از د کریکټ آپشن. خو خیر آپشن ډي کې څه وایي آپشن ډي وایي چې ووډ یوز ټو میک د فریم اف چیر د کرسۍ دا کوم فریم چې د څومره دغه نه لګي لرګي نه جوړېږي که نه ووډ نه جوړېږي دا خو ډایرکټ خرچه ده چې څومره سیوا کرسۍ هغومره سیوا لرګي استعمالیږي او هغه هم لرګي ګران دی نو د هر چیر مطابق خو په حساب سره راوړل غوښتلی کېږي او ته په اسانۍ سره په هغې باندې چارج کولی هم شي. سو د کریکټ آپشن وډ بي آپشن سی. Next question. The Rendezvous is a hotel. The following are either cost centers or cost units for a hotel. دا یا خو cost centers دی یا cost units دی. Question is which of the above items would be classified as cost units. په دې کې کم cost units دی هغه راته ووایي وایي. پورا بار چې کوم دی دا خو کاسټ یونټ نشي کېدی کاسټ سنټر دی. ریسټورنټ هم پورا کاسټ سنټر دی. روم پر نایټ روم په 100 پیسو باندې ورکولی کېږي یا پر ګیسټ 100 پیسو ورکولی کېږي اسانۍ سره تاسو چارج کولی شئ نو دا کاسټ یونټ کېدی شي. میل سروډ پر خوراک تاسو څومره روپۍ چارج کوئ دا هم کاسټ یونټ کېدی شي. کانفرنس ډیلیګیټ پورا کانفرنس روم چې کوم دی دا کاسټ سنټر دی په هغې کې چې کانفرنس ډیلیګیټ کوم دی دا په اسانۍ سره ته چارج کولی شي چې پر کانفرنس ډیلیګیټ تا باندې څومره خرچ راځي دا یو کاسټ یونټ دی. فټنس سویټ یعنی پورا جم نه په جم کې چې دننه کوم هغه مختلف اکوپمنټس پراته وي هغه کاسټ یونټ کېدی شي خو پورا جم یا کاسټ سنټر د کاسټ یونټ نه دی. نو سی डी او ای زمون کریکټ آپشن دی دا په کوم آپشنز کې موجود دی اے بی په डी کې. سو د کریکټ آپشن بی آپشن डी. Next question. Please identify the following as
either cost centers or cost units for a house building company. یو هاوس بلډینګ کمپنی دا چې هغوی لکه کورونه سازي، د هغې لپاره به کاست یونټ وي او کاست سنټر به وي. بسم الله. کوانټیټي سروینګ، نو دا سروې کول دا خو یو پروسس دی، دا هغوی مین پروډکټ خو نه دی که نه، نو دا به کاست سنټر وي. پلانینګ دا هم یو پروسس دی، دا هغوی پروډکټ نه دی، نو دا به هم کاست سنټر وي. بنګلو پوره یو کور دا د هغوی پروډکټ دی، ځکه چې هغوی کار هم دقه دی که نه، بنګلې یا وړه کورونه یا غټ کورونه دا سازولو او خرڅولو، نو دا د هغوی کاست یونټ دی. ټاون هاوس دا هم یو کاست یونټ دی. ډیزاین دا هم یو پروسس دی، نو دا به کاست سنټر وي، کاست یونټ نشي کېدلی. سیلز دا هم یو پروسس دی، سیلز کولو دا کاست سنټر کېدای شي، کاست یونټ نه. ډیټیچډ هاوس یو کور، نو دا د هغوی مین پروډکټ دی، هم دقه خو هغوی سازي او خرڅوي، نو دا یو کاست یونټ دی. نو کاست سنټر کوم دی 1 2 5 and 6، نو دا په کوم یو آپشن کې راځي؟ آپشن بی از د کریکټ آپشن، ځکه چې کاست سنټرز پکې دي 1 2 5 and 6 بالکل ټیک دي. کاست یونټ پکې څه دي 3 4 and 7، نو 3 4 and 7 بالکل زموږ کاست یونټس دي. سو د کریکټ آپشن از آپشن بی. اوس نمبر دی د سټډي هب د کوېشنو. Question 1. Which of the suggested cost is the diagram below most likely to represent? مطلب دا ډایګرام په دې څلور خرچو کې کم یو خرچه بیسټ ډسکرایب کوي. نو ډایګرام دی جناب د فکس ټوټل چې کوم دی د هغې ډایګرام دی، یا د ویریبل پر یونټ هم کېدای شي. نو آپشنز څه دي هغه لږ ګورو. ډایرکټ لیبر، نه ډایرکټ لیبر خو ویریبل نو خو نشي کېدلی. سیلري اف منیجنګ ډایرکټر، سیلري چې کوم دا فکس دا او دا هم د فکس ټوټل ګراف بالکل کېدای شي، نو دا آپشن صحیح کېدای شي. کاست اف مټیریل هغه هم ویریبل وي. پاور فور د فیکټري هغه موږ پرون وختي ډسکس کړو چې هغه سیمی ویریبل وي، لږ شانته پورشن پکې فکس وي او نور ویریبل وي. او که په غټ کمپنۍ کې ورته وګورئ نو هغه ټوټل خرچې ته ایسته ویریبل وي، نو فکس خو هغه نشي کېدی. نو دلته زموږ کریکټ آپشن څه شی دی؟ آپشن بی، یعنی د سیلري اف منیجنګ ډایرکټر. Next question. What is meant by cost classification? Allocating cost to the appropriate cost centers. نه، cost centers ته allocate کول نه، خپل گروپ ته allocate کول. مطلب مټیریل خرچه د مټیریل په گروپ کې، لیبر خرچه لیبر په گروپ کې، او ایکسپنسز خرچه د ایکسپنسز په گروپ کې. نو cost centers ته نه، بلکې خپل اصل نیچر چې هغه کوم دی خپل اصل گروپ ته allocate کول، دا cost classification دی. Assigning cost codes for management accounting processes purposes. نه، هغه cost coding دی، cost classification خو نه دی. Ranking cost according to the authorization limits. نه limits خو دې کې څه تعلق نشته، نو آپشن ډي زما په خیال ټیک به وي. Grouping cost based on common attributes. Exactly کومه خرچه چې کم نیچر یعنی کم بیهیویر شو کوي هغه هم په اقا گروپ کې لیکل، نو آپشن ډي زمونږه کریکټ آپشن دی. Next question. Which statements are true of variable cost? یعنی د variable cost مطابق کم statements صحیح دي. The cost per unit is the same for each unit produced. بالکل variable per unit کې constant وي، او په ټوټل کې د اکټیویټي کو سیوا کیږي خرچه هم سیوا کیږي، که اکټیویټي کمیږي خرچه هم کمیږي. Option 2. The total cost increases as production volume increases. بالکل production volume یعنی activity کو increase کیږي خرچه به increase کیږي، کو هغه decrease کیږي خرچه به decrease کیږي. Option 3. The cost is not affected in total by the change in production. نه، دلته موږ څه وویل چې activity کو increase کیږي خرچه به increase کیږي، activity decrease کیږي خرچه به decrease کیږي. دلته بیا دوی ولې وایي چې د production level چینج کېدو د وجې خرچه نشي چینج کېدای؟ بالکل چینج کېدای شي. مین زموږ کریکټ آپشن چې کوم دی آپشن اے دی، یعنی 1 and 2 only. Next question. A company pays a flat rate of $1,500 per month plus a usage element of $20 per hour. What best describes the behavior of this cost? یو کمپنی دا هغه هر میاشت $1500 فکس پیمنٹ کوي او د پر اور په حساب سره، یعنی د هر یوې غنټې د یوزیج مطابق چې څومره دغه یوزیج نو مطلب چې څومره غنټې هغه یوزیج کوي دغه یو خاص سرویس یا یو خاص پروډکټ نو هغه $60 هم ورکوي. مطلب چې دا $1500 خو فکس دي، دا خو به لازمن ورکوي هر میاشت. د هغې نه بره چې څومره دوی غنټې استعمال کوي دا یو خاص ایلیمنټ، نو د هغې به پر اور دا $60 ورکوي. مینز دی کې دواړه بیهیویر راځي، فکس او ویریبل. مطلب زموږ کریکټ آپشن دی آپشن ډي سیمی ویریبل. Next question. The procurement department یعنی purchase department orders inventory such as printer ink کې راغوښتې
پیپر راغوخته او سټیشنری راغوخته دا فور یوز ان ایڈمنسټریشن اینڈ منیجمنت کې یوز کولو لپاره which classification best describes these costs نو جناب فکس خدا نشي کېدلی ځکه چې انک خو چې څومره پکار یا غومره به استعمالو پرچا هم ته استعمال مطابق به ګورو چې څومره خرچه پې کېږي چې څومره سیوا استعمالي غومره سیوا خرچه کو کم استعمالي کمه خرچه سیمی ویریبل هم نشي کېدلی ځکه چې په دې کې د فکس هیڅ پورشن نشته دی ډایرکټ کاست هم نشي کېدلی ځکه چې دا ته په اسانۍ سره نشي چارج کولی چې پیپر انک څومره پیسې ولګي دي او په سټیشنری باندې څومره پیسې ولګي دي یا په پرنټر انک وغیرہ باندې څومره پیسې ولګي دي نو په اسانۍ سره ته نشي چارج کولی ډایرکټ کاست هم نه دی مطلب چې دی صرف آپشن डी صحیح دی یعنی دا ویریبل دی خو انډایرکټ دی مطلب چې څومره سیوا استعمال یا غومره په سیوا خرچه راځي خو اسانۍ سره ته په پر یونټ باندې چارج کولی هم نشي نو ویریبل هم دی او انډایرکټ هم دی سو د کریکټ آپشن وډ بی آپشن डी indirect costs. Next question. Employee A and B work for a service organization. Employee A provides the service to customers while employee B is involved with scheduling and costing work. یو سروس ارګنایزیشن دی ګوره دا ته انډرلاین کوم یو سروس ارګنایزیشن دی دا غي مین کار څه دی امپلویز لا یو سوري خپل کسٹمرز له سروس ورکول امپلوی A ډایرکټلی کسٹمر سره لګیا دی او هغه له سروس ورکوي امپلوی B چې کوم دی هغه شیډیولینګ یعنی ټایم ټیبل وغیرہ شیډیول کولو او په کاسټینګ یعنی حساب کتاب په کار کې انوالو دی نو کوېشن دی which option best describes how their organization will treat their labor cost نو دی لیبر کاست سبا څه ټریټمنټ کیږي مطلب دا غي نیچر سره ډایرکټ دی انډایرکټ وغیرہ وغیرہ نو د امپلوی A چې کوم دی کنه دا خو ډایرکټ دی ځکه چې د دا یو سروس ارګنایزیشن دی نو د دوی مین اکټیویټي خپل کسٹمرز له سروس ورکول دي او امپلوی A ډایرکټلی سروسز ورکوي اګه ډایرکټلی کسٹمر سره انوالو دی مطلب داغه خرچه ډایرکټ کاست کېدی شي وجه دا چې هغه ته پیمنٹ په پر اور بیسس باندې کېدی شي چې څومره غنټي هغه کسٹمر سره اړي هغه عمره به ته پیمنٹ کیږي خو امپلوی B چې کوم دی هغه مین اکټیویټي باندې نه دی لګیا مطلب د کسٹمر سره نه دی لګیا بلکې شاته لګیا دی په بیک اند باندې شیډیولینګ یا د حساب کتاب په کار کې لګیا دی نو دا هغه خرچه انډایرکټ ده نو آپشنز چیک کو آپشن A ډایرکټ نه دا خو نشي کېدی دوه انډایرکټ نه نشي کېدلی لیبر اوس چارج ټو ایچ کسٹمر بالکل چار کسٹمر سره د سومه غنټي ترې راغي مطابق بوته پیمنٹ کوي انډایرکټ دا بالکل ٹھیک دی آپشن سی از د کریکٹ آپشن آپشن डी ولې نه دی دیکي دوانه اغوي لیبر اورز چارجینګ او لیبر اورز چارج نه دوانه خو بیا ډایرکټ راځي او دوانه ډایرکټ نه دی نو زمون کریکٹ آپشن دی آپشن سی Next question. Which cost incurred by a tuition company is most likely to be a direct cost? यानी tuition company लपारा ډایرکټ کاست پرې کې کم کېدی شي ډیجیټل پروجیکټر نشي کېدلی ځکه پروجیکټر دیو پر واغستو بیا په کلونو باندې لګي مختلف سټوډنټس ته په سبق وي نو اساني سره نشي چارج کېدلی ټیبل اینڈ چیرز نه کرسي او میزونه چې کوم دی هغه یو پر واخله به په کلونو پورې پراتی اوس کم سټوډنټس په دې باندې سبق وي او په هغه باندې به د دې به سونو خرچه په کم سټوډنټ باندې چارج کوو اساني سره چارج کیږي نو انډایرکټ ټیوشن مټیریل دا ډایرکټ کېدی شي لکه لیټ سپوز یو ایکسپریمنٹ د هغه لپاره تاسو سامان راوړو یا بل یو ټاپک خود لپاره یو سپیسیفیک سټوډنټ لپاره تاسو سامان راوړو مطلب هغه ډایرکټلی دی سټوډنټس پرې پڑھائی کې په پری پروسس کې انوالو دي نو دا ډایرکټ مټیریل کېدی شي موست لایکلی هغه موست لایکلی یاد کړی دی ایڈمنسټریټیو سټاف نو هغه کار خو ایڈمنسټریشن سره د پړای وړای سره خو دا هغه کار سره شته نه تاسو ته هغه سبق نه ښه کنه هغه کار خو دا فیس ټولول راټولول کور ته کال کول یو سبل سن لانجی کونجی چې کمی وي د هغه اکیډمي یا د سکول نور مختلف پروسیسز وي هغه هندل کول فنکشنز هندل کول ترانسپورټیشن د سکول یا د اکیډمي هغه هندل کول نو دا هغه کار وي نو هغه انډایرکټ دی so the correct option would be option C only tuition material is the only most likely direct cost here. Next question. A publishing company pays an author a royalty of $3 per book sold. یو پبلشینګ کمپنی دا کوم چې یو لیکوال دی author دی چې کتاب لیکلی دا هغه کتاب پبلش کړی دی او چې یو کتاب خرڅیږي نو په هر یو کتاب باندې هغه ته $3 رایلټي ورکوي نو وای دا کم کاست بیهیویر شو کوي سمپل خبره دا ویریبل کاست بیهیویر دی کو سیوا بوکس خرڅیږي سیوا رایلټي به ته ملاویږي کم بوکس خرڅیږي کم بوکس به ته ملاویږي سو کریکټ آپشن از آپشن سی ویریبل کاست. Next question. Which statement describes a fixed cost? فکس کاست کم یوي کوم چې په ټوټل کې کانسټنټ وي او په پر یونټ کې کوئی اکټیویټي سیوا کیږي نو پر یونټ برا کمیږي او کوئی اکټیویټي کمیږي نو اکټیو پر یونټ واپس سیوا کیږي آپشنز ګورو ا کاست which is easily controlled نه فکس کاست نه کنټرول کیږي ځکه خو ته فکس وي ا کاست with a total value that changes ټوټل خو هغه چینج کیږي نه پر یونټ چینج کیږي ا کاست with a constant per unit دا هغه کانسټنټ نه وي پر یونټ چینج کیږي او ټوټل یې کانسټنټ وي نو چې دا درې ونه غلط دي مطلب دا صحیح دی
स्टडी کوي ऑप्शन डी سوي a cost that is constant in total یعنی کوم چې په ټوټل کې constant وي regardless of the level of activity مطلب چې هر څه level of activity وي خو ټوټل کې به دا constant وي دا کر fixed cost اصل definition is. So the correct option is option D. Next question. A publishing company pays an author a fee of $5,000 on delivery of a completed manuscript plus a royalty of $1.5 per book sold. मतलब यो पब्लिशिंग कंपनी दा अगर چې کله یو author ولا پورا کمپلیټ د بک سکرپټ راوړي نو په ټایم ته $5,000 ورکي $50,000 او دا غینه پس چې کله هغه بک پبلش شي کنه نو چې څومره سیلز داغه د بک کیږي هر سیل په بدل کې بوته 1.5 یعنی $1.5 رائلټي ملاويږي. نو سمپل خبره ده یار $50,000 خو ته په قصاد ملاوي شي کوم وخت چې سکرپټ راوړي نو دا کانستنټ شو مطلب فکس شو او دا غینه پس چې څومره سیلز کیږي هغه بوته رائلټي ملاويږي. نو مطلب فکس او ویریبل دوه بیهیویرز پکې دي مطلب دا سیمی ویریبل cost day. So the correct option is option C, mixed or semi-variable cost behavior. Next question. The cost incurred by a business at two different activity levels are shown below. $14,000 यूनिटों باندې $16,000 خرچه شوی و په $13,000 यूनिटों باندې $13,000 خرچه راغلی ده. If variable costs are identified as 7.5 per unit, what is the value of the business fixed cost? कुछ आता यो यूनिट باندې $7.5 वेरिएबल खर्चा लगी د बिजनेस ټوټل فکس خرچه څومره ده اسانه در معلومول ګوره ټوټل خرچه څنګه معلومیږي یو منټ د बिजनेस فکس خرچه پلس د هغه ویریبل خرچه دا دوه چې پلس کې ټوټل خرچه تر معلوم شي نو دلته موږ له 18,000 یونټو او د 14,000 یونټو ټوټل خرچه خورا کړی ده کنه د ټوټل نو کوم صرف دا ویریبل پورشن را ماینس کو ویریبل کاست را ماینس کو شاته په فکس پاتې شي کنه بالکل دا به څنګه را ماینس کو تاسو کو دا 13,000 یونټ والا خرچه راخلی او کو د 14,000 والا دوه یو خبره ده دوه به سیم انسر راځي لیټ سپوز موږ 13,000 یونټ والا خرچه راخلو نو د 13,000 یونټ خرچه څومره ده 4,00,000 او 1,000 دا ټوټل ده از ایکوال ټو فکس خو به موږ را معلومو دا ویریبل با څنګه معلومه دي 18,000 یونټ با صرف ویریبل را معلومه کو پهلا نو د یو یونټ ویریبل خرچه خو موږ له اسیم راکړی چې 7.5 دا 7.5 چې د 18,000 یونټ سره ملټیپلای کوو پورا د 18,000 یونټ په ویریبل خرچه موږ ته معلومه شي نو 18,000 ملټیپلایډ بای 7.5 نو دا خرچه رااله 1,15,000 نو دا 1,15,000 چې دې سایډ ته راشي ماینس بشي نو موږ ته به فکس را معلوم شي مطلب د ټوټل هم صرف ویریبل ماینس کړو شاته پکې صرف او صرف فکس پاتې شو فکس از ایکوال ټو 4,10,000 ماینس 1,15,000 نو د دې انسر راځي 4,10,000 ماینس 2,00,000 سوري 1,15,000 نو 2,00,000 او 95,000 زمون کریکٹ آنسر دی means option A is our correct answer. دا په 14,000 یونټ باندې تاسو را معلومول شي خو یو کار ضرور خیال ساتئ چې کو 18,000 یونټ اخلي نو خرچه به بیا د 18,000 یونټ راخلي کو یونټ 14,000 نو خرچه به بیا د 14,000 والا راخلي دا به یو بل سره مکس کوي نه 14,000 والا باندې ټرای کوو هغه هم د ګورم چې صحیح په راځي کو ناراضي بیا به ټوټل خرچه هم د 14,000 یونټو راخلو د 14,000 پورا یونټو ټوټل خرچه څومره ده 4,00,000 بیا به 14,000 ملټیپلای کړو 7.5 سره دا غي ویریبل خرچه به معلومه کو 7.5 نو هغه 1,15,000 ده چې د بل سایډ ته وړي نو 4 نه کنه به دا ماینس شي چې 4 نه کنه 1,15,000 ماینس کو نو بیا ته هغه 2,95,000 رااله نو زمون کریکټ آنسر چې کوم دی آپشن A دی نیکسٹ کوېسچن یو سو اکټیویټي لیولز را کړی دي 1,000 یونټه 4,000 یونټه 9,000 یونټه 10,000 او بیا 50,000 یونټه او
کاست پر یونټ را کړی دی کوم چې په هر یو اکټیویټي لیول باندې یو شان دی کانسټنټ دی. what type of cost do the figures above represent وای دا کوم یو کاست بیهیویر شو کوي. نو دا صرف او صرف ویریبل کاست دی چې په ټوټل کې د اکټیویټي مطابق انکریز یا ډیکریز کیږي او په پر یونټ کې په هر اکټیویټي لیول باندې کانسټنټ وي. نو the correct option would be option D, variable cost. Next question, which statement correctly describes a direct cost? Direct cost correctly کوم یو statement describe کوي؟ direct cost هغه کوم چې په اسانۍ سره یو cost unit باندې چارج کېدی شي. Option A, a cost that cannot be associated دا خولټه خبره کوي. A cost that is past and should د past or present سره تعلق دی. A cost that will change as a result of decision under consideration نه د مختلف decision د وجه به مختلف change په دې کې راځي نه دا نه ده. A cost that can be associated with specific activities or products بالکل هغه خرچه چې په specific products یا activities باندې په اسانۍ سره چارج کول شي هغه ته direct خرچه وایي. So the correct option is option D. Next question, of the above of the given option what type of cost behavior is most likely described by the graph above؟ دا کوم graph چې راکړی وي دا کوم cost behavior دی. جناب فکس کاست چې کوم دی هغه په ټوټل کې کانسټنټ وي او په پر یونټ کې د اکټیویټي مطابق د قصې را کمیږي. نو دا د فکس پر یونټ گراف دی صرف او صرف. سو د کریکټ option is option A, fixed cost behavior. Next question, which statement correctly defines non-production overheads؟ صرف overheads نه د non-production overheads تاسو کړه دی. Option A, any cost that is not able to be traced to a specific cost unit. خبره بالکل ټیک ده. هغه خرچه کوم چې په یو cost unit باندې نشي چارج کېدلی خبره بالکل ټیک ده. خو دا به اله ټیک وي چې کله صرف د اوور هیډز خبره کړې وي هغه خاص د نان پروډکشن اوور هیډز تاسو کوي. دا آپشن چې کوم دی دا انسر ټیک دی خو دا نه سپیسیفای کوي چې دا پروډکشن یونټ لګیا بار کې خبره کوي د نان پروډکشن. نو ځکه دا غلط دی ځکه چې هغه صرف او صرف د نان پروډکشن تاسو کړی او دوی جنرال خبره کوي. Expenses incurred as a part of production نه غیر پروډکشن نه نان پروډکشن خبره تاسو کوي. A cost incurred during production بیا د پروډکشن. نو دا درېونه غلط دي مطلب دا صحیح دی. So the correct option is option D. Option D کی سری کلی indirect expense نو چې indirect show already دا overhead show. Incurred outside the production process یعنی هغه indirect خرچه کوم چې د production د process نه بهر یعنی په non production process باندې ولګي نو مطلب هغه د non production overhead show. دا exactly the correct option is option D. Next question, which cost would be treated as indirect by company that manufactures bicycle؟ کمپنی چې کوم سایکل جوړي هغه لپاره په دې سلور کې کم یو خرچه انډایرکټ خرچه وي. ربر فور د ټایرز نه دا خو ډایرکټ خرچه ده ځکه چې څومره سیوا ټایرز وي هغه سیوا ربر په لګي او په خرچه هم په برابر راځي سلګه خرچه هم په راځي. میټل فور د فریم دا هم ډایرکټ خرچه هم په راځي او د ټیر مطابق به په میټل لګي. پروډکشن لاین ورکرز جناب چې څومره سیوا کار کوي هغه ته سیوا پیسې ملويږي چې کم کار کوي نو کم پیسې به ته ملويږي. ډایرکټ دا درې ډایرکټ مطلب دا انډایرکټ. So the correct option is option D, oil for the machinery used. دا ولی انډایرکټ دی ځکه تی په اسانۍ سره نشي ټریس کولی چې موږ څومره oil استعمال کړی دا پر یونټ باندې د دې څومره خرچه چارج کو. So the correct option is option D. Next question, what is a prime cost؟ prime cost څه ته وایي؟ the sum of all variable نه the sum of all direct چې کوم دی prime cost وي. direct material cost plus direct labor direct expense پکې غیب دی. direct material cost plus direct labor اوس پکې expenses نو اوس پکې labor غیب دی. option D, the sum of all direct cost دا بالکل ټیک دی. څومره ډایرکټ خرچې چې دي هغه چې ایډ کې سم کې نو دا غي سم تا prime cost وي. So the correct option is option D. Next question, a company sells products on its websites and delivers them to customers using several courier companies. A $5 payment is made to the couriers for each delivery made. یو کمپنی ده چې کوم په خپل ویب سټ باندې مختلف پروډکټس خرڅي او د مختلف کوریر کمپنیانو په ترو باندې خپل کسٹمرز ته پروډکټ رسي او کله چې دوی یو ډیلیوري لګي کنه نو کوریر پیمنٹ ته د هر یو ډیلیوري لپاره $15 پیمنٹ کوي. نو دا کم کاست بیهیویر دی. نو صفه خبره ده پر یونټ ہوتا $15 پیمنٹ کوي نو کو سیوا ډیلیوریز وی سیوا پیمنٹ به ہوتا کیږي چې کم ډیلیوریز وی کم پیمنٹ به ہوتا کیږي. نو دا ویریبل کاست بیهیویر. سو the correct option will be option B, variable cost behavior. Next question, an organization rents a factory with space to produce 5000 units per month. یو organization د کوم چې ځان له پرنٹ مانیفیکچري اغستې ده اول ته د میاشتې 15 یونټي سازولې شي. The organization has received an order for 40,000 units to be produced within 2 months. هغه ارګنایزیشنز ته اوس یو آرډر ملاو شو چې په 2 میاشتو کې موږ له 14 یونټي سازي مطلب په یو میاشت کې 2000 یونټي. نو ګوره
بي تاسو کوي چې دا کم یو کاست بیهیویر دی. صفا خبره ده چې دا سټپ فکس کاست بیهیویر دی. هغه صفا ویلو چې موږ یو فیکټری اغستې و او هغه کې یو میش صرف 15 یونټ جوړیږي، نو دا فکس د رنت خرچه چې کومه دا فکس وا د 15 زره یونټ پورې، ځکه د هغه کیپاسټي و پر یو فیکټری کې جوړولو. خو دوی ته آرډر ملاو شوی دی د 14 زره یونټ په 2 میاشتو کې، یعنی په یو میاشت کې به 9 زره یونټ سازي د 15 زره نو سیوا دي، او چې 15 زره نو سیوا کیږي نو د دې کیپاسټي هغه عمر نشه مجبورن بوله یو بل فیکټری اخلي او دا غیر رنت په هم ور کوي. نو یو خاص اکټیویټي لیول پورې 15 زره یونټ پورې د رنت فکس چې 15 زره یونټ نو خبره وخت مجبورن به دویمه فیکټری نسی دا غیر کاست هم ور کوي فکس کاست. نو سټپ اپ انکریز پکې رااله نو دا کم یو کاست بیهیویر دی. آپشن سی از د کریکټ آپشن، یعنی سټپ فکس کاست بیهیویر از د کریکٹ آپشن or the correct answer. Next question, what is the definition of a direct cost? هر هغه خرچه چې کوم په اسانۍ سره په یو کاست یونټ باندې موږ چارج کولای شو هغه یو ډایرکټ کاست دی. آپشن A, a direct cost can be directly traced back to a specific cost unit. دا بالکل صحیح آپشن دی، یعنی هغه خرچه چې په یو کاست یونټ باندې په اسانۍ سره ټریس کولای شي، بالکل صحیح آپشن دی. پروډکشن کاست نه دا غلط دی، ځکه چې په پروډکشن کې خو ډایرکټ او انډایرکټ دوه راتلی شي. a cost paid for directly at the time of purchase نه چې په هغه ټایم پیمنټ وکړي نو هغه ډایرکټ چې په هغه ټایم دی پیمنټ وکړي هغه انډایرکټ نه، دا غلط دی. نو چې کله مټیریل اخلو دا هغه پیسې خو موږ وروسته پې کوو، حالانکه مټیریل یو ډایرکټ خرچه ده. a cost that relates directly to the main business of the organization. اوس organization main business نو هغه ډایرکټ چې main business یې هغه انډایرکټ نه، دا خو هیڅ بیسز نشو. option A is the correct option، یعنی هغه خرچه کوم چې په اسانۍ سره یو کاست یونټ باندې ټریس کېدی شي هغه ته ډایرکټ خرچه وي. سو option A is the correct option.